د څالور وروره خلیج کې وي او جیب د ډک وي حجره د ډکا ل یاران او ټنګ ټکور پکې وي یو غزلیز ماخام رئیس صاحب ساجد یو غزلیز ماخام او خد چراغان شپوي چې شومدم وي چې لمان هم درې څالور پکې وي څالور پکې بر خوخ می ډيري قسم دې کوم هيري زړګي نه می چا پیري ما نه پریک دی پتا کې دا تور مخي پنجابیان من یا وطن می تن تن می وطن دے ید تن پ بیا بساتم تر سوچیو ما او تر سوچیو ما پرتی رواچ وای نظر مو وای غټه غټه بو شو با ما ټرم جو بیډن لمنګو نکړی غټه پرتیرو واچوي نظر مو وای غټه غټه بو شوبا ما ټرم جو بیډن لمغو نکړه غټه لکه شاهین د دغلو یو غرو تر شاه راجک شوم ما د یو نوې ژوند د آغاز وکړو ز بیا راجک شوم او پختون لازم ده چې جنت ته بزي سړی خو دوه ځله دوزخ ته نه ځي پراته وی مگر په سخت نه ځي ما سره سوک دغه اړخت نه ځي پختون لازم ده چې جنت ته بزي سړی خود وزله دوزخ ته نزی د ګل د پانو نا خیست جانانا د ګل د پانو نا تازه جانانا تا تا درګوري زمانہ جانانا تا تا درګوري زمانہ جانانا یا جانانا و جانانا زاند نظر نا سات جانانا فقیر دو گٹی دی اکڑے فقیر دو گٹی دی اکڑے یو دی خیر راوڑو بل دی اکڑا دی دلولا نر نر غگی گا نر نر غگی گا غر غر غگی گا او توری تیارتا توری تیارتا مر مر غگیگا دخول حصہ دی ورک رہو کم دا اللہ و منا دخول حصہ دی ورک رہو کم دا اللہ و منا حرام مال حل تب شتا تا مصیبت انسانا مال دی حلال کرا بیا مزد عبادت اگورا مال دی حلال کرا بیا مزد عبادت اگورا ستا پا مل بفیصل وید جنت انسانا دال تبرتونو باندې لاس ګوت وهل جرم دی دال تبرتونو ګدول غاټه ول جرم دی چې سوک ته ګوري و برتونو ته توخین په نظر الا دی و ګوري خغه خلخ خورین په نظر زمونږ فخر زمونږ ویار دی ننګیالی برتونا خاور دی مشه تر مخشر د زمری برتونا یو ټپ ډاله کوم پښتون ارمان ته وای یو خدای غونډه منډه خپل د بل دی خبرې چې کم دی چې کم دی دینه شعر لرازم وای کلا کلا را ناس شوخی وشی کلا کلا را ناس شوخی وشی گنی هو به مولای ما یارانو او در تخاندم چې غم جن را سره نشه سم را وګورې زدای ما یارانو کخ دې مال دا رکړي نډ می ځان ته وګډوا ژوند به پتا ژوند خمه ځان ته وګډوا مومن مومن باید چوی پشان د غره بدل دی نشي عباسین صاحب مومن باید چوی پشان د غره بدل دی نشي که مرګ وي او که درد وي که هر څه بدل دی نشي او چې کوم افغان خوړلی د افغانې مور شوده وي همداسې پاک دی وي لکه شوده بدل دی نشي اوړي کې خوان کوي کابل او پکتیا خو په سرلي کې جلال آباد په کار دی او نور د غریبان دیوالی خوان نه کوي اوس الکوزه او ګل مراد په کار دی مرالا یو ادا دیو کړه بیا را ناغلی یا بیگا مټو لش پنو کان خړل دی نام داس نوا چې زما داس رضا وا هر ول دی د حالات ته
سمر فن کوي قربان اوړي را اوړي چې په مخ دي تور زلفان اوړي را اوړي ته تور هم د زنجیرونو مېل نه لرکې پاسانه بجانا نه اوړي را اوړي کائنات دوخ کلا مالکا زما د تن زما د سا مالکا دا سی رضا شا چی بیا حس رانا ناراض نشے رحم پما اکڑا زما مالکا ز دی وخت دی تور شپو سره په جنگ یم زه دی وخت دی تور شپو سره په جنگ یم لکه مر تور تیارو سره په جنگ یم زمونږ په وینو لویش او زمونږ په وینو پای منم اسلام آباد او خو آباد دا سينو دغه اوسو شیرونه نور چی مړه دشمن هیڅ واخ ژوندې تللی نه دی ستانه اے باننګ غیرتی کوره د افغانه او یی د چا په دعا رنگ افغانستانه نړۍ نه دستا د جنگ افغانستانه ما په تراب سے بنیو سو بیتونه لیکلی وی خدای دې لره راته آباد ترابا خدای دې لره راته آباد ترابا په هر خاور هر هیواد ترابا او هر یو دښمن ته دې سر لوړې غواړو هر یو دښمن ته دې سر لوړې غواړو لکه پامیر لکه شمشاد ترابا که د وطن د ښکلاګانو ښایستونو او تفریحي خپرونو د لیدلو تږي او لیواله یاست نو همدا اوس زموږ د یوټیوب چینل سرک د سبا سرچ او سبسکرایب کړئ او له ښکلو خپرونو مو خوند واخلئ. لے تور پگڑیو تور سادر سکڑی دلتا اکثر خلق تنقید پبرے تورو کوی نوری نیوا کے ہم مزید پبرے تورو کوی چالا دخاور نہ یاقوت زمارو توکڑلا دا برے توار وچ لزان نہ بارو توکڑلا دلتا برتونو باندلاس گوت و حل جرم دای دلتا برتونو گدول غاٹ ول جرم دای چ سوکت گوری و برتونو ت توخین پ نظر الا دی و گوری خغا خلخ خورین پ نظر زمون غ فخر زمون یار دینن گیالی برتونا خاور د مشا تر مخشر د زمری برتونا خلق دی وای ل خیالونو دی لوگای لوگای شم بس برتا ورا ل برتونو دی لوگای لوگای شم مومن باید چوی پشان د غره بدل دینی شي عباسین صاحب مومن باید چوی پشان د غره بدل دینی شي کمرګ یو ک درد وی ک هر څه بدل دینی شي او چې کوم افغان خوړل د افغان مور شو دی هم داسې پاک دی ویل ک شو دی بدل دینی شي چې کوم افغان خوړل د افغان مور شو دی هم داسې پاک دی ویل ک شو دی بدل دینشی او مات نیمګړی شیرونه دی وای خدایا استالار کې بدن په څو ټوټو ویشا خدایا استالار کې بدن په څو ټوټو ویشا د ظلم ټول د شهیدانو په بچو ویشا چې غیرت عام شي وفا عام شي او مینه عام شي پښتانه مو ویشا نړۍ په پښتنو ویشا خدایا استالار کې بدن په څو ټوټو ویسا د ظلم ټول د شهیدانو په بچو ویسا چې غیرت عام شي وفا عام شي او مینه عام شي پښتانه مو ویسا نړۍ په پښتنو ویسا او له مرګ پس به مې تمام جیبونه ولټوي اتر د ستاسول نور شیان په لیوانو ویسا او حلال غوښې تپوسانو ته خوند نه ورکوي حلال غوښې تپوسانو ته خوند نه ورکوي د آزادۍ ژوند غلامانو ته خوند نه ورکوي حلال غوښې تپوسانو ته خوند نه ورکوي د آزادۍ ژوند غلامانو ته خوند نه ورکوي او دښمن ته لوښي وینځل سپي وینځل او سر ټیټول
دخمن ته لوخي وینځل سپی وینځل او سر ټیټول دا کار اصلو افغانانو ته خوند نه ورکوي. حلال غوخه ټپوسانو ته خوند نه ورکوي مننه. حلال غوخه ټپوسانو ته خوند نه ورکوي د آزاده ژوند غلامانو ته خوند نه ورکوي. دخمن ته لوخي وینځل سپی وینځل او سر ټیټول دا کار اصلو افغانانو ته خوان نور کوي. د جمهوریت د قاتلانو سره مخن دیږي دا د تونه یتیمانو ته خوان نور کوي. آباد هیواد او سپین بیرغ خپلواک سپیڅلی نظام بالکل مفسدو انسانانو ته خوان نور کوي. آباد هیواد او سپین بیرغ خپلواک سپیڅلی نظام بالکل مفسدو انسانانو ته خوان نور کوي. زما غزل زما خبر د اذان په چیر دی. اذان هیڅ وخت منافقانو ته خوند نه ورکوي. زما غزل زما خبر د اذان په چیر دی او اذان هیڅ وخت منافقانو ته خوند نه ورکوي. ژوند چې برابر په شریعت نه لري پوه چې ایمان او غیرت نه لري. مونږ ته چې د شک په سترګه ګوري نو مونږ ته هم ذرا اهمیت نه لري. ژوند چې برابر په شریعت نه لري پوه شه چې ایمان او غیرت نه لري. مونږ ته چې د شک په سترګه ګوري نو مونږ ته هم ذرا اهمیت نه لري. دین سره هیواد او انسانیت سره دین تراب سي دین سره هیواد او انسانیت سره خرب به چې څوک محبت نه لري. دین سره هیواد او انسانیت سره خراب به چې څوک محبت نه لري. او مرد ډېرو خلکو په نظر کې وي څوک چې کاغذي کرامت نه لري. کاغذي کرامت خو پېژنه یا او رب ته چې تسلیم شي په پوره معنا هغه کام زوال او ذلت نه لري. زور او زرت بالکل تسلیمیږي نه بالکل مفتن دغه عادت نه لري. زور او زرت بالکل تسلیمیږي نه بالکل مفتن دغه عادت نه لري. او دغه یو غزل دی زما او د جانان خبره هاغسې ده د شبګیرو او د هجران خبره هاغسې ده. ما ورته ویل بابا دې څه وایي رضا شو که نه. ما ورته ویل بابا دې څه وایي رضا شو که نه. هغې ویل نه که نه قربان خبره هاغسې ده. وړی مې نه دی لا زرګر له زما جب کې پروت دی. ستا د ټوټي ټوټي پیزوان خبره هاغسې ده. سلام مین ادب تاسې ته او بیا له کوزي پښتونخوا نه راغلي میلمنو ته او بیا تراب صاحب ته دغه کتاب مبارکي ویمه او اولاد نور وځلیږي. اول ربایي او بیا یو څو بیتونه په دې هیله چې ستاسې ټول د خوښې وړ وګرځي. هر کلی ته مې جانان خندان راووت د هندو له کوره هم قرآن راووت. تور باڼه ورځې او زلفې خال او زخه یعنی مرگ پسې مې ټول جهان راووت. وای خوار په هندوستان باندې هم خوار وي د حج په چکې هم نوم د خان راووت. لبیلتونا پناوړي د جانان غېږ ته له دوزخه د جنت مهمان راووت. زما زړه کې فقط خلکو
پیدا کړی په دې کور کې په قدا سامان راووت د پردی کلی د غلخانه ور وشوا په میوند پسې دی خانومان راووت بل تمی مو گڑوا تمی زانتا و گڑوا بل تمی مو گڑوا تمی زانتا و گڑوا جوند بے پتا جوند خمی زانتا و گڑوا جوند بے پتا جوند خمی زانتو گڑوا کمڑ کی دلی ہم دلوگی چاہتا لاس منسا کمڑ کی دلی ہم دلوگی چاہتا لاس منسا چاہتا لاس منسا کخدے مالدار اکڑی نڈ میں زانتا ہو گڑوا جوند بے پتا جوند خمے زانتا ہو گڑوا سے بزما گندی دبلا حیات سپک مگورا سے بزما گندی دبلا حیات سپک مگورا حیات سپک مگورا نرشس پگ مید چوار لسمی زانتا ہو گڑوا جوند بی پتا جوند خمی زانتا ہو گڑوا بل تمی مو گڑوا تمی زانتا ہو گڑوا جوند بی پتا جوند خمی زانتا ہو گڑوا جوند بے پتا جوند خمے او نزیڑے گی یچتا دبل شویز یواز پاتی شو مام یوادا دیو کڑبیا پنکان خوڑل دینا یا زماد لسو او کالو یارا یا دبل پا دعا ورزو یاری دی پری خود مام یا زمون نخکت سرنا کی گزل مونا یا داستا پا غگا والی زمان دی تا تم اورور پیارانا درکڑ دینا دا گل دا پانو نا خیست جانانا گل دا پانو نا تاز جانانا تا تا درگوری زمان جانانا تا تا
درگوری زمان جانانا یا جانانا و جانانا زاند نظر نا سات جانانا یا جانانا و جانانا زاند نظر نا سات جانانا دیر ماننا دوز مثال دے دا سے حال دے او چا تا نخکاری پا منگی شوا لگی ستا دا زنی شنکے خال دے دا سے حال دے چا تا نخکاری پا منگی شوا لگی ستا دا زنی شنکے خال دے دا سے حال دے او دا چی یو یو دی پریگ دی او در ندرومی نور دی یار حسن زوال دے دا سے حال دے او زما خیل دے دام ہمگو کی حساب دے دا تاوکڑے چی رومال دے دا سے حال دے زما خیال دے دا ہمگو کی حساب دے دا تاوکڑے چی رومال دے دا سے حال دے پیسہ دار ای ڈولی او موٹر ہم در سر دے تاکہ ہر رقم کمال دے دا سے حال دے مننا پیسہ دار ای ڈولی او موٹر ہم در سر دے تاکہ ہر رقم کمال دے دا سے حال دے منگ بینو او تچ ہر سوائے وایا زمونگ مخی تا دیوال دے دا سے حال دے او مبدون سے ورسره چې زل جلال دے دا سے حال دے هغه شکون نو به حلال دے دا سے حال دے او تبه زکا گټی داد و دی یاران دی ک قاضی ک سارنوال دے دا سے حال دے او جرګو او موسسو کی شریک جوی یو ملک او ولسوال دے دا سے حال دے او جرګو او موسسو کی شریک جوی یو ملک او ولسوال دے دا سے حال دے نو داغی سڑی به هم برخه پکی وی چینی ولی جوال دے دا سے حال دے او چې پشپګ میلونه یو سکرین در تواخلی دا نه وخت نو د خاروال دے دا سے حال دے چې پشپګ میلونه یو سکرین در تواخلی دا نه وخت نو د خاروال دے دا سے حال دے خدا ہر سڑی پر زور ہم نہ رسی کی د ملا سے بنڈی وال دے دا سے حال دے خدا ہر سڑی پر زور ہم نہ رسی کی د ملا سے بنڈی وال دے دا سے حال دے او دا زمونگا تسبیح ڈیر اگ دن شو مل گرو سم ڈیورن بانے جنجال دے دا سے حال دے دا زمونگا تسبیح ڈیر اگ دن شو مل گرو سم ڈیورن بانے جنجال دے دا سے حال دے او سنزی دا یواز استا حال نہ دے اس دا ٹولو ہم دا حال دے دا سے حال دے غزلو چے نور کا مجور دا حیوات بکار دے ڈاکٹر صاحب نور کا مجور دا حیوات بکار دے گرانا پیو بکری پکر دا کابل دنی و منگل رحم اسلام آباد بکار دے اوڑی کی خون کبھی کابل او پکتیا خو بسرلی کی جلال آباد بکار دے پوڑی کی خون کوی کابل او پکتیا خو پسرلی کی جلال آباد پکار دے او نور د غریبن دیوالی خون نه کوي او سال کوزه او گل مراد پکار دے مرانا نور د غریبن دیوالی خون نه کوي او سال کوزه او گل مراد پکار دے او چې هم پرې لګ دا اقتصاد را جوړ شي زمام مادن کې قرارداد پکار دے چې مو پرې لګ دا اقتصاد را جوړ شي او زمام مادن کې قرارداد پکار دے بس اسنزیا نو یو سل جریبا پشاری ناو کی مجیادات بکار دے دیرا منا نتا ہوگی دا سوک دے چی دا غرون غرون بار پو گوڑی خبری تو متون دا دے خار پو گوڑی دا سوک دے چی دا غرون غرون بار پو گوڑی خکاری کی چی خدیر دا حالات و مجبور کردے ہم یار پو گوڑی و ہم اغیار پو گوڑی دا سوک دے چی دا غرون غرون بار پو گوڑی تراب صاحب پوہیگی چھ سر خرم مشکلات رات جوڑی گی پوہیگی چھ سر خرم مشکلات رات جوڑی گی بیا ہم گورا درانا شار پو گوڑی دا سوک دے چھ دا غرون غرون بار پو گوڑی وطن نغمے زان سروائی چھ روانوی چھ چیر تزی لزان سر ستار پو گوڑی دا سوک دے چھ دا غرون غرون بار پو گوڑی دیر میں او پختل چھے والے پس باندے خطروس ہمیں پیدا نکڑے زوابا دیر میں او پختل چھے والے پس باندے خطروس ہمیں پیدا نکڑے زوابا پختون والے لپختون وجل کی گی خدا اخلاص کڑا زیادی منگل دے عذابا
زین الولم تر مای مرا وړی زړه می تور دی د ژوندل د کتاب او لکه وګه خامار هیڅ نه مړیدلې سدی وخړو بدرنګ انقلاب لکه وګه خامار هیڅ نه مړیدلې سدی وخړو بدرنګ انقلاب ډاکټر صاحب ترهګر او دهشتګر د معرفي کړم چې راخور میکړي په مخ باندې نقابه ترهګر او دهشتګر د معرفي کړم چې راخور میکړي په مخ باندې نقاب او د شیر ژبه د جاري ساته تر پایه پام چې کمه یې ونه وی تر پنجابه د شیر ژبه د جاري ساته تر پایه پام چې کمه یې ونه وی تر پنجابه استاد مرګ خبر دې نه راځي تر ما په والله کې زغملی شم ترابه صداقت دې اوس هغه صداقت نه دی بیچاره څه غورځېدلی دی له تابه راځم نظم ته چې اسلامیت څه شو کلکې کلکې عقیدې مو څه شوې غیرت مو څه شولو تکبیر تکبیر نارې مو څه شوې مسلمانی څه شوه ځواني څه شوه قرآن څه شولو عاجزي څه شوه دینداري څه شوه قرآن څه شولو له ده نه تمه له ده تمه او له ما نه تمه له نن نه تمه له سبا نه تر سبا نه تمه د سوال زکات د خیرات هر میدان کې مونږ ناست یو د بشر مرستې نړیوال سازمان کې مونږ ناست یو نړیوال هره ورځ یو نه قانون جوړوي مونږ ته ژوندون راښایي مونږ ته مضمون جوړوي هېڅ پرې پوه نه شو چې دا کومه د سیاست موضوع ده سبا چې جیک سنو رسمیت او د رسمیت موضوع ده هېڅ پرې پوه نه شو چې دا کومه د سیاست موضوع ده سبا چې جیک سنو رسمیت او د رسمیت موضوع ده ګناه مو څه ده چې په سره وړي کې لمر ته ناست یو سبا چې جیک سو د یو نوي پېښې سر ته ناست یو زه په دې خاوره قدرتي و الهي مین یم د دې وطن په هر یو کس په هر سړي مین یم چېرته چې ما نه مخکې نوم د افغانیت نه وي په هغه ځای کې زما قدر او عزت نه وي راته یې وښایئ د سوي زړه بړاس څنګه وي دا درد نور څنګه وي دا مینه او احساس څنګه وي پر مې راته پي هر ورځ مې یو تور ته غورځئ د ابراهیم خلیل الله غوندې مې اور ته غورځئ یوسف مې ورک دی په زړګي کې مې مدام غم دی د وطن غم مې د یعقوب علیه السلام غم دی یوسف مې ورک دی په زړګي کې مې مدام غم دی د وطن غم مې د یعقوب علیه السلام غم دی په دې ایمان مسلمانۍ کې شفاعت وینئ په سختو سختو عذابونو به قیامت وینئ نه به منه نه به میسا نه به موسی قبلوي نه به مادم اولاد ګړي نه به محمد رسول الله قبلوي سیاست دی نه چلی پر مونږ واکداري دی نه کوي نړۍ دې زمونږ داخلي چارو کې لاس نه وهي که ډېر شنه وي خو رامخ دی کوي ځواب دې راکړي د دې څلوېښت میلیونه خلکو څلوېښت کاله حساب دې راکړي څه یې په نرمه لهجه څه یې په چل ولو خوړو په خپل سیاست سره یې مونږ پر یو بل خوړو دوی په خوله تیز دي په دې ورو خبرو یې مه تیروځئ زما استا تر مخ په څو خبرو یې مه تیروځئ څوک ول څه شول چیرته لاړل ذکر وکئ فکر په کار واچوئ خیر دی لږ څه فکر وکئ دا خور سنډل او مور سنډلو نه څه نه جوړېږي یو بل ګواښل کنځل کولو نه څه نه جوړېږي دښمن د یو موقع په تمه ناست دی ویښ څه ګوري دوی سره جوړ دي دا موتایو غواړي مونږ ښکار کړي دا ځلې جنګ نه د ټوپک نه د تیارې جنګ دی دا ځلې جنګ اقتصادي دی د پیسې جنګ دی دا جنګ ستونزمن دی دا جنګ فکر او کله غواړي لږ شانت او لږ غواړي تند او خوله غواړي د خپل د کور په دې دیوال به بیا ارتان نه کوئ د بل پر حق په بیت المال به بیا ارتان نه کوئ پر تیرو واچوئ نظر مه وایئ غټې غټې بوش اوباما ټرمپ جو بایډن له مونږ نه کړی غټې پر تیرو واچوئ نظر مه وایئ غټې غټې بوش اوباما ټرمپ جو بایډن له مونږ نه کړی غټې لکه شاهین د دغه لویو غرو تر شا راجګ شوم ما د یو نوي ژوند آغاز وکړو زه بیا راجګ شوم مرګ مې قبول دی هغه نه چې په پالنګ کې مړ یم هغه منم چې په وطن جنګ یو جنګ کې مړ یم پر دې ډاډه یم چاته پړنه یم پښتنه وکئ که په وطن مړې م مړنه یم پښتنه وکئ ځان ملامت کړم که روس او امریکا نه واخلم د پروني تیر شوي جنګ تاوان له چا نه واخلم لکه د غره ځوانان مې چا په نشي روغ دي کړلو د وطن پیغله مې نن خپل فرهنګ نه ولې تختي د تیلو ګازو معدنونه راته چا لوټ کړلو د قیمتي کاڼو قانونه راته چا لوټ کړلو لرګی اوس وځلو چا سکروټه چا واخیسته اوبه دي چا دي هی هی ګټه چا واخیسته دا وطن اوس وځلو چا لمبو ته چا ونیو د وطن پیغله مې نن خپل فرهنګ نه ولې تختي لکه د غره ځوانان مې چا په نشو روغ دي کړلو د تیلو ګازو معدنونه راته چا لوټ کړلو د قیمتي کاڼو قانونه راته چا لوټ کړلو لرګی اوس وځلو چا سکروټه چا واخیسته اوبه د چا دي هی هی ګټه چا واخیسته دا وطن اوس وځلو چا لمبو ته چا ونیو تنده چا خړو بکړه اوبو ته چا ونیو زه د نړۍ تر ټولو ستر لوی قهرمان لښکر یم زه د عمر ابن خطاب پسې روان لښکر یم جار دې شم
خبر ده او قبر ده کپاس پامیر او کس خبر ده ما تل یو بلا بهتر ده یو می زړګه بل می جګر ده هر څوک چې منګه بیلوی تبا دي شینا هر څوک چې منګه بیلوی تبا دي شینا خو نصر کې مکالمه نشم غزاولې او تراب صاحب دا کتاب مبارکي ورکم نه کوم مبارک دی دا کتاب تراب صاحب ته یو ټپ ډالې کوم پښتون ارمان ته وای یو خو دې غونډه منډه خوله ده او بل دې خبرې چې کم دی دینه شعر له راځمه وای کله کله را ناستې شوخي وشي کله کله را نه هسې شوخي وشي ګنې هو به هو ملا یمه یارانو او درته خاندم چې غمجن را سره نشي سم را وګورئ زه دا یمه یارانو لیونی لیونی ګرځم زنګېدلې مرورو کې پخلا یمه یارانو قسمونه به په ماتو بنګړو نه کوو قسمونه به په ماتو بنګړو نه کوو سل فیصد پرې تبا یمه یارانو غزل راځمه وای ټوپک له پامه غورځېدلی ښه دی ځنې ښې بدې له ساتلی ښه دی کار دې قلم وکړي اړتیا ده ورته د ډز اواز هم داسې غلی ښه دی او د ښاریو سکونت هم بد نه دی خو جي زما په نظر کلی ښه دی هو جي بس منګه پکې کار نه لرو دوی ته منلی او هاغلی ښه دی بابا دې ناستې د شیخانو پل کې ګلمرجان ډوګرې نه راغلی ښه دی او د ګلخانانو دی د سترګو ازغې جنرال موبین پکې منلی ښه دی او لنډغریزم خو کنټرول دی مګر د ګلمننه د ګلخانانو دی د سترګو ازغې جنرال موبین پکې منلی ښه دی او لنډغریزم خو کنټرول دی مګر ټوپکوال ښار کې ګرځېدلی ښه دی او له کومه پیل دی کو غزل خانیه چې کوم خو لاړو فاتلی ښه دی وایي اکثر را باندې لاره کې ماښام شي چې راځم اکثر را باندې لاره کې ماښام شي چې راځم کارونه څه نیمګړي څه تمام شي چې راځم بنګړي راته را یاد شي او رانجه راته را یاد شي تړلو سمساریو ته مې پام شي چې راځم توبه وکړم چې بیا د مکدې په لاره نه ځم خمار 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 شم او جام شي چې راځم ملګرو خیال مې نه وي چې له ما ګیله ونه کړی سرو کې غزلیز غوندې مقام شي چې راځم د ستړي ستړي ژوند ټول پړاوونه مخاطب کړم اشناو باندې هیر رانه سلام شي چې راځم د لارې په اوږدو کې جنتي غېږ را په زړه کړم د لارې په اوږدو کې جنتي غېږ را په زړه کړم خو ډېره فاصله راته یو ګام شي چې راځم د پلار د سپین تارونو برکت دی نور څه نه دي همسا راته هر یو ګواښونکی ادام شي چې راځم د پلار د سپین تارونو برکت دی نور څه نه دي همسا راته هر یو ګواښونکی ادام شي چې راځم او یو څه مې زنګېدلي قدمونه واک کې نه وي یو څه د پېښوري بند بند کلام شي چې راځم غزل بل دی وایي تا د سپینې خولګۍ ژمنه نه کوله تا د سپینې خولګۍ ژمنه نه کوله یارانه به دې د زړه نه نه کوله ما به کله کله لار کړه را غلطه تا به کال کې یو پوښتنه نه کوله او ګلاب نرګس ریحان او ډیر ګلونه خو د مینې د لمانځنه نه کوله اوس خو ځکه وایي ژوند دی ډیر په بیړه د وختونو مو مننه نه کوله مغربي دود ته چې لار هوارېدله تا به هم ګردله مننه نه کوله او ما به هم سر ښکته کړی و ګریوان ته مننه ما به هم سر ښکته کړی و ګریوان ته نکټایي ته مې کتنه نه کوله رقیبان به پسې دل سره مینځو کې بې معنا مې وړاندوینه نه کوله د دربار د چاپلوسانو نه دی نه ما دنیا باندې لیکنه نه کوله د دربار د چاپلوسانو نه دی نه ما دنیا باندې لیکنه نه کوله کونډه تمه کې د ګران لاړه بوډۍ شوه هیڅ کیسه به یې ویرجنه نه کوله سر د دار باندې مې هم دا چغې وکړې پاچا تا به سپارښتنه نه کوله لیونی به دې ګڼلم وم که نه وم د جوړ کار مې تېروتنه نه کوله وایه وایه لیونی ښه وي خانیه تا خو ځکه درملنه نه کوله مننه وایي غمونه ډېر دي خو یو غم پکې د یارم لرو غمونه ډېر دي خو یو غم پکې د یارم لرو د محبت روزګار تر څنګ د مینې کارم لرو بس د یو چا به په انداز د لیونو کې خوښ یو ګریوان کې سیرې ګرځوونو ستنه او تارم لرو خپله نشه باندې مست ګرځو مستي هم نه کوو له مایکدو نه لرې هم نه یو خمارم لرو د ګوتو شمار مو هسې نه دی د چا ذکر کوو لوزونه هوکړې او د یار د خولې اقرارم لرو د خپلې برخې پسرلی او خزان دواړه وینو د خپلې برخې پسرلی او خزان دواړه وینو زړونو کې للمې لرو ګلم لرو خارم لرو للمه سینه خړوبو باران د اوښکو ورو
د یار یادونه پسرلی او نو بهارم لرو یو وخت بیا کړو یو قربان د ازادۍ ټپې ته لامه وندي جذبې لرو منګې ستارم لرو او مونږ شاعران یو د قلم په ازادۍ مېن یو مونږ له امو تر باسین لو یلارم لرو او یو کوڅه کې ډیر د کانو گزارونه کیږي خو خو چې یو پکې د چا د ګل گزارم لرو د جانان ګل ګل بهاني کشتمنی د زمنګ ودانوال خانی کرس په د اظهارم لرو اجازه خو ده ان شاء الله یو غزل ما سره وای مزل دې پس کروټو تر منزل د ازادۍ تڼاکې پزړګي غواړي ګټل د ازادۍ په جام د شهادت کې د ګډه شیرینی څوک خوند څکلی نشي په یو ځل د ازادۍ سړیو سره نه ښایي د ساندي ویرونه سړیو سره خوند کړي جنگ جدل د ازادۍ په چغو او نارو باندې وطن ګټلی نشي له مونږه باید زده کړي خلک چل د ازادۍ چې وینې مو سړي او حماسې مو ویدي نشي لیکلی دی انس ځکه غزل د ازادۍ علما د انبیاو وارثان دي علما د انبیاو وارثان دي د سپېڅلي دین اسلام پیروانان دي چې ستایلی پاک الله دی خپل کلام کې معزز دي مخور دي قدردان دي د تقوا په ښکلا ښکلي دي ځلیږي دوی په ځمکه لکه ستوري د اسمان دي اړتیا نه لري ستاینې او تشویق ته زه یې ستایمه په رب باندې مې ګران دي دین راپاتې د همدوی له برکته په معنا او په کردار کې اصفابان دي په اخلاق محمدي باندې معمور دي په ټولنه کې ویاړلي مؤمنان دي د عزت مقام خالق دی وربخلی شکر خدایه چې زمونږ مشران دي پېښورې ملنګ دي یاد ساتي دعا کې دعاګانو ته اړمن ټول شاعران دي وروستی غزل ویم الله دې وکړي چې نور ملګرو وخت هم رانه ضایع نه شي وایي وا تراب و گل رنگ و دانش غنم رنگ وا تراب و گل رنگ و دانش غنم رنگ ټول هیواد در باندې خپل دې ناګار پیر ملنګ د ساحل درمان جواب پیر ممتاز لکه بنګ بابر زه شکا نوري پاک وزلونه لزنګ اباسین او مورونه ټول سیمه یې ترنګ ده عابد لفظونه ښکلي د کاروان جمله خوش رنګ یون جوړښت د کافیو دی ورته ناسته کټ پلنګ دا اوتر عاجزه خو یې دورانی د ردیب درنګ ملا جانه بسم الله خوک دې تنها تیر دې لکه لنګ بنیرې منیر روخانه ازلجی د رباب تنګ نیازې ټوله نازدانه ده نیازه ټوله نازدانه ده پامیر لوړ دې تر سالنګ او پل پل دې بختور شه سوراهی دې پهلې کړنګ وسنځه څومره سپېڅلې دې نه مشه کمرنګ اسنځه څومره سپېڅلې دې نه مشه کمرنګ پښتني غرور مفتونه تړون ډېر سخت کړو لسنګ نصیب جان هوډ دې ستایم شاداب اوسي او برنګ ګلمنه خاور وای ستړي شوی يم لجنګ دلمنه خاور وای ستړي شوی يم له جنګ غږ دی ولی خاموش شوی د کامینه غارې ډنګ غرنی غرنی ګرځه پرنا مین پتنګ د دلدار په دلداري کې د پردیس للی ترسنګ د دلدار په دلداري کې د پردیس للی ترسنګ مینه ټولو ته ډالې د محبت ګران اهنګ ډیر یاران رانه شپات د ردیب دایره شو تنګ او دومره تیز شپه باران کې ناصری و نکړه پنګ ډیر یاران را نه شپاتې د ردیب دایره شوه تنګه لکه منځه غزل بوله یې ولاړه ړنګه بنګه پرې تبا ودانوال د لیونۍ له ونې دنګه او پېښورې غزل رنغاړي د اخلاص د بنګلوچ رنګه د ډېرو ملګرو غوښتنه درې بیتونه دي چې وایي زه خو دې له غمه لیونۍ یمه ومنه سنمه لیونۍ یمه نوره لم مې ښه غرک نشه یي بولي کوم نشه خو کمه لیونۍ یمه ستا د لاسو نښه مې ساتلې ده داسې بېره کمه لیونۍ یمه او څه ویم له دې نه پس که جوړ شم ګوره تر دې دمه لیونۍ یمه یار تر دولسمه زده کړې وکړلې او زه تر څلورمه لیونۍ یمه خپله پېښورې زمه میلي صاحب له ځان په چا تړمه لیونۍ یمه غوږ نیومه ډېره منه رسول ته ګوري را به شینه داسې نوا چې زما داسې رضا وا هیرول دې د حالاتو تا قضا وا د تاسترګې په مې هر Fazawa
کد یاد وی در رخصت هغه ساعت چې د معصوم زړګي مې څرنګا درزا وا ژوندانا را باندې وای ممه غا غوانو نور بچرا باندې وای چا چا تبحال د ژوندانا را باندې وای چا چا تبحال د ژوندانا را باندې وای چا چا تبحال د ژوندانا را باندې وای ممه غا غوانو نور بچرا باندې وای چا چا تبحال د ژوندانا را باندې وای مجبوریا تا یاد دی حالاتو مصلحتا مجبوریا تا چو پوری بس پکو تدران را باندے وائے چا چا تبحال دا جوندانا را باندے وائے چا چا تبحال د ژوندانا را باندې وای هغه چې خالی دا ور باندې نن وکړو دوی څا هغه چې خالی دا ور باندې نن وکړو دوی څا پختان را باندې وای چا چا تبحال د ژوندانا را باندې وای خزاه دا دوی ته پختان را باندې وای چا چا تبحال د ژوندانا را باندې وای وې داننګي خال به میوران کې چې پام مې نه وي مخ ته مر اوړه لاسونه او د زنی خال خو یو دستور دی پاننګي خال د جانان د پارک دم او یو ټپې زدا چې په پدری خار کې هم سي يم ترابا داسې پیښورې یم په زړه زخمی سوری سوری یم جلال آباد له مې راوړي پر یادونه او په پدری خار کې همسې یم ترابا داسې پیښورې یم
پزړه زخمی سوره سوره يم جلال آباد لمراوړي پر یادونه او شیرونه دي چې اباسین صاحب څومره چې زورو دومره زورو نشو څومره چې زورو دومره زورو نشو بې ننګو خلکو سره کورو نشو باران د امن پارخوا وریږي ساسکې باران زمون په لورو نشو او بې ننګه کامرا ویخیږي که نه بې ننګه کامرا ویخیږي که نه تا ته په کم ډول پیغورو نشو بې ننګه کامرا ویخیږي که نه تا ته په کم ډول پیغورو نشو او پلار نه مې جنگ له پاتې شوی یم مپتون صاحب پلار نه مې جنگ له پاتې شوی یم غیږ کې زما د بنګړو شورو نشو او دردمند مومن د لاعلاجه ګرځه ستا د زخمي زړګي ټکورو نشو او شیرونه دي زاړه شیرونه دي که کابلي که پیښوري وو مونږ امن غواړو دواړه د کونډې مور بچي وو مونږ امن غواړو که کابلي که پیښوري وو مونږ امن غواړو دواړه د کونډې مور بچي وو مونږ امن غواړو نور مو په زور د سنګرونو سر ته مخې جوای نور مو په زور د سنګرونو سر ته مخې جوای ګرانو د امن ارماني وو مونږ امن غواړو او د محبت او د ژوندون په هنر ښه پوهیږو د محبت او د ژوندون په هنر ښه پوهیږو هسې په سترګو کې ازغي یو مونږ امن غواړو او د ډیر افسوس خبره ده انسانیته که نه د ډیر افسوس خبره ده انسانیت که نه جنت وطن کې دوزخی یو مونږ امن غواړو او په پښتنو د بې ننګۍ تورونه مه لګوئ په پښتنو د بې ننګۍ تورونه مه لګوئ د احمدشاه بابا لمسی یو مونږ امن غواړو مننې او هم من اختر هم من یاکوت هم من جانان بیللی هم من اختر هم من یاکوت هم من جانان بیللی دردمند مومن د تاوانی یو مونږ امن غواړو دا مرګری کلام غواړي په اجازې باندې ما وی زه به یو کلام ویما نر نر غږیږه نر نر غږیږه غر غر غږیږه او توري تیاره تا توري تیاره تا مر مر غږیږه او بند بند غلام وي خلاص ور غږیږه او روغ روغ دی وجنی روغ روغ دی وجنی شر شر غږیږه روغ روغ دی وجنی شر شر غږیږه او سپین زر څوک څه کوي تراب صاحب سره زر غږیږه سپین زر څوک څه کوي سره زر غږیږه او ټیټ سیاته نشي لوړ سر غږیږه درد من مومن ده هر در غږیږه په ډېر مینه په ډېر مینه سویم چې څنګه شوله تیره زمانه سویم چې څنګه شوله تیره زمانه زه پکې پروتم د ساقي په میخانه او دومره یې عادي کړم چې مور راباندې پوهه ده اوس د کوره وزم د جومات په بهانه ډېره مننه
سو شیرونه ما وی ته خبرې چې پچا باندې مینه یما ز د یار وفا باندې مینه یما زلفی ول ول پوگو باندې دی زدا سخ کلا باندې مینه یما او شیخ یو گنا زمانه شوی دا او شیخ یو گنا باندې مینه یما او شیخ زما مور زما جنت جنت شیخا زما مور زما جنت جنت زد مور خندا باندې مینه یما مننا او ز د مجنون مینه ته سلام کوم تراب سے ز د مجنون مینه ته سلام کوم ویل بئی لیلا باندې مینه یما او ز کار او مزدوری کوم بے وسیم ز ز ک په دنیا باندې مینه یما او ز په تصوف د تی توبه کړم ز په تصوف د تی توبه کړم او ز د سواد صفا باندې مینه یما او واو د ولایت مقام مندلې شي فی وای فنا باندې مینه یما او زار دی ل قدرت ذل جلال شم چستا په مصطفی باندې مینه یما او اخیری شعر وای ما قربان ملنګ پس دنیا ګرځي او ز قربان پتا باندې مینه یما سنوي شعرونه می راوړي دي او کو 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 ترنم کو مشرا دا شیرونه دي تاسو ته ډالۍ وي وای چې د خپل حق خبره کوما نو ما ولې وجني چې د خپل حق خبره کوما نو ما ولې وجني او پښتونه تا ورته یادوما نو ما ولې وجني چې د خپل حق خبره کوما نو ما ولې وجني پښتونه تا ورته یادوما نو ما ولې وجني او پښتون لالې مې د غفلت په خوب د دې بابا زید خوب راوي خوما نو ما ولې وجني مننه وای دلر او بر پښتون افغان یم بیلیګه منا دلر او بر پښتون افغان یم بیلیګه منا پښتونستان نار لګوم نو ما ولې وجني مننه دلر او بر پښتون افغان یم بیلیګه منا پښتونستان نار لګوم نو ما ولې وجني او زما د پلار نیکه وطن دې زی څنګه پرېدم زما د پلار نیکه وطن دې زی څنګه پرېدم او چې خپل وطن ترې نه بیلوم نو ما ولې وجني مننه او د پلار نظم مننه مننه زما د پلار نیکه وطن دې زی څنګه پرېدم او چې خپل وطن ترې نه بیلوم نو ما ولې وجني او د پلار نظم او دې نه منم خلک واوري د وطن غل در ښکار کوم نو ما ولې وجني مننه دا وای چی مننه د پلار نظم او دې نه منم خلک واوري د وطن غل در ښکار کوم نو ما ولې وجني او قربان ملنګ د بغاوت او د نفرت په کرخو د مینې امن رنگ خوروما نو ما ولې وجني یار مننه خا قربان ملنګ د بغاوت او د نفرت په کرخو د مینې امن رنگ خوروما نو ما ولې وجني دا یو څو شعر ویما ملګری وای بیا به دې ترنم ته راغواړم خو لکه دا څو شعرونه بیا ډالۍ وای چې جونه مې ځوانۍ پسې ارمان کوي مرګ د زلمیتوب را باندې راوله خدایه د مور مینې ته مې زړه کیږي خدایه ماشومتوب را باندې راوله او عشق د منصور غوندې په دار مې کا
عشق لیون توب را باندی راولا عشقا د منصور غندی پا دارمکا عشق لیون توب را باندی راولا او داسی می او دک چی بیا ویخ نشم داسی می او دک چی بیا ویخ نشم داسی د مرگ خوب را باندی راولا او داخری دو دری شیروی مترنم با بیا کو شیرو ندی چی پختون لا امن نشت پا دی خپل پختونستان ارمان دی ارمان داول پختانشی پردی جنگ کی شهیدان ارمان دی ارمان چی مشر می سڑے وے چی دی وطن کی زی وے نوولی بمر گے وے چی مشر می سڑے وے چی دی وطن کی زی وے نو ولی بمر گے وے نو ولی پختان بدر پدر پا جہان ارمان دی ارمان او بیا وی وی چی د مور د سر گل زی د خور پس گوگل زی و خدای چی پیدل زی پا تور و غرونو اوڑی زی وطن نمی زوانان ارمان دی ارمان داولی پختانشی پردی جنگ کی شهیدان ارمان دی ارمان او خیبر خوخ می دیری قسم دی کمی هیری زڑگی نمی چاپیری ما نپریگ دی پتا کی دا تور مخی پنجابیان مننا خیبر خوخ می دیری قسم دی کمی هیری زڑگی نمی چاپیری وما نپریگ دی پتا کی دا تور مخی پنجابیان ارمان دے ارمان او قربان یم ملنگ قربان یم ملنگ کوم با پتا ننگ او زنیم بی ننگ پا دی خور قربان شول گلمن او باچا خان ارمان دے ارمان ارمان دے ارمان قربان یم ملنگ کوم با پتا ننگ زنیم بی ننگ پا دی خور قربان شول گلمن او باچا خان ارمان دے ارمان دیر منن استا سی داوری دو یو جہان منن زدی چاہتا سترگی ہے زدی چاہتا سترگی ٹھٹوے نشم وطنا زدی چاہتا سترگی ٹھٹوے نشم وطنا ودی مرم خوز دی خرسوے نشم وطنا ودی مرم خوز دی خرسوے نشم وطنا یدا خلا دبل وطن خلا دپردے خار دے دا خلا دبل وطن خلا دپردے خار دے دا خلا دبل وطن خلا دپردے خار دے زدیلا جنت زدیلا جنت کی روے نشم وطنا زدیلا جنت کی روے نشم وطنا ودی مرم خطا خرسوے نشم وطنا دلتا ہر چشتا ہر سلرما خور ماندے دلتا ہر چشتا ہر سلرما خور ماندے دلتا ہر چشتا ہر سلرما خور ماندے وگم دید خاورے ہائے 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 وگم دید خاورے ہس کوے نشم وطنا ودی مرم خوز دی خرچوے نشم وطنا ودی مرم خوز دی خرچوے نشم وطنا زدی چا تسترگی
دی چا تسترگی تیتوے نشم وطنا و دی مرم خوز دی خرچوے نشم وطنا تلکا دی لکا جانا لکا ملگرے تلکا دی لکا جانا لکا ملگرے تلکا دی لکا جانا لکا ملگرے زبال تائی سو ہے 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 زبال تائی اسکل پردین شم وطنا زبال تائی اسکل پردین شم وطنا و دمرم خوز دی خرچوے نشم وطنا غگ وکڑاری ہان بل ہر چامخ کی ولاروی یا غگ وکڑاری ہان بل ہر چامخ کی ولاروی غگ وکڑاری ہان با لہر چامخ کی ویاروی چاویل چی سرو چاویل چی سر در جاروے نشم وطنا زدیب چا تسترگی ٹیٹوے نشم وطنا یا وطن می تن تن می وطن دے ید تن پبایا بیسا تم تر سوچیو ما او تر سوچیو ما یا افغانستان پا جوڑی دو دے یا دناصر باغ پا کیم کی مکری گلونا او گلونا تو رایا دیگی ورکتے نشما تو رایا دیگی ورکتے نشما پا خپلی لرمستانا مئی خیدا سائل سائل د وطن د خلګانو خیستونو او تفریحي خبرونو د لیدلو تګي او لیواله یاست نو هم دا اوس زمنګ د یوټیوب چینل سرک د سبا سرچ او سبسکرایب کړئ او لخ کول خبرونو مو خوان واخلئ تاسو په پښتنې مینه میو ملای وای چې غلامی مو لسوزنه ایمانه لینه ده غلامی مو لسوزنه ایمانه لینه ده ماشومتوب نه باداری ته متکل ده رسمیت مونږ ته بیمانه ده گاونډیا رسمیت مونږ ته بیمانه ده گاونډیا په نړۍ امپراتورۍ ته متکل ده نظم وایم چې رسمیت مونگ تا بیمانا دا گواندیا پا نڑای امپراتوری تا متقل دا رازم اخپل نظم وای موی چی مو پزڑکی لوی ارمانو سر تا ورسیدو چی مو پزڑکی لوی ارمانو سر تا ورسیدو چی مو کرلی و یا گل سمر تا ورسیدو سوری تای ناست کوی می ودی باندی هم خوشالیو رنا کوی لکڑی ودی باندی هم خوشالیو اخ د کلونو ورک لالای کلی ته بیا راغی خزان ترې لاړلو سپرلی کلی ته بیا راغی د تورو شپو په کاروانونو سپین سهار واکمن شو شل کاله وروسته بیا ځلی په دغه ښار واکمن شو د تورو شپو په کاروانونو سپین سهار واکمن شو شل کاله وروسته بیا ځلی په دغه ښار واکمن شو ولسې درون هرکلی وکړ چې دوبار واکمن شو خزان مایوس شو چې په هره خوا بهار واکمن شو ولس څه غواړي ولس څه غواړي تا ته څه وایي قربان طالبه چې خاورې نه کړې د مظلوم ملت ارمان طالبه لږ ورته غوږ شه ولس تا ته سپارښتنې لري دوی د شریعت چوکاټ کې بندې څو غوښتنې لري لږ ورته غوږ شه ولس تا ته سپارښتنې لري دوی د شریعت چوکاټ کې بندې څو غوښتنې لري دوی ځورېدلې دوی زخمونو ته مرهم غواړي دوی د هېواد د هر بچي لاس کې قلم غواړي دوی زوریدلی دوی زخمونو ته مرهم غواړي دوی د هیواد د هر بچی لاس کې قلم غواړي دوی د سندونو د اوبو مهارول غواړي دوی نوی عصر سره ځان عیارول غواړي دوی د قانونو استخراج ښه منظم غواړي دوی د روپۍ روپۍ حساب درڅخه هم غواړي
مننه. دوی د قانونو استخراج خو منظم غواړي، دوی د روپۍ روپۍ حساب درڅخه هم غواړي، دوی د وطن کې پرمختګ او آبادی غواړي، دوی په دې خاوره کې تلپاتې ازادي غواړي، دوی د هیواد ښه اقتصاد بیا رغونه غواړي، دوی تعلیمي نصاب تر کچې لوړونه غواړي، دوی د دې غلو دې قاتلینو مجازات غواړي، دلته تطبیق د قرآن واړه احکامات غواړي، قاتل راونیسه په چوک کې په دار ځوړند کړه او ځاني سنګسار کړه، بیا یې وروسته تر سنګسار ځوړند کړه. مننه. قاتل راونیسه په چوک کې په دار ځوړند کړه، ځاني سنګسار کړه، بیا یې وروسته تر سنګسار ځوړند کړه، غل نه لاس پرې کړه چې په ژوند بیا د چا مال ونه خوري، بیا ورته ګوره د چا حق به یو مسکال ونه خوري، خو داسې نه چې د چا جیب او سرمایه ته غل شي، خدا سینا چې د چا جیب او سرمایه ته غل شي، د چا زکات د چا خیرات او سرسایه ته غل شي، تکبر ونه کړي په مثل د شیطان نشي، خدای مکړه هسې شرمنده په دې جهان نشي، لغرو راکوس شولې د ارک تر ودانۍ راغلې، طالبه ته د دې ولس په قربانۍ راغلې. لغرو راکوس شولې د ارک تر ودانۍ راغلې، طالبه ته د دې ولس په قربانۍ راغلې، نو طالبه پام کوه، هر پل ډیر په دقت واخله، د تیر تاریخ له یاداښتونو نه عبرت واخله، د شوروي خلاف تحریک خو د ناکام ولیده، د پرونیو مجاهدینو د انجام ولیده، نو طالبه پام کوه، هر پل ډیر په دقت واخله، د تیر تاریخ له یاداښتونو نه عبرت واخله، د شوروي خلاف تحریک خو د ناکام ولیده، د پرونیو مجاهدینو د انجام ولیده، جنگ د چوکۍ شو تا کابل کې قتل عام ولیده، ورور په ورور واژه توهین دي د اسلام ولیده، دین ته یې شا کړه د اغیار د دسیسو ښکار شو، ایمان یې خرڅ کړه په ډالرو د پیسو ښکار شو، پښتونولۍ دین افغانیت ته یې توهین وکړ، ټوپک سالار او خپل رعیت ته یې توهین وکړ، لکه بیزو د هر چا ډول ته په ګډا پاتې شوې، بدبخته قوم بې سرنوشت بې اجنډا پاتې شوې. له بلې خوا د پاکستان دغه مزدور حکومت، له بلې خوا د پاکستان دغه مزدور حکومت، دا د یهودو په ملاتړ باندې مغرور حکومت، خیره پیږي راړنګیږي به ضرور حکومت، دغه ابلیس دغه لعین دغه منفور حکومت، اسلام آباد د اسلام د بربادۍ مرکز شو. مننه. له بلې خوا د پاکستان دغه مزدور حکومت، دا د یهودو په ملاتړ باندې مغرور حکومت، خیره پیږي راړنګیږي به ضرور حکومت، دغه ابلیس دغه لعین دغه منفور حکومت، اسلام آباد د اسلام د بربادۍ مرکز شو، د عیاشۍ او پهاشۍ د آزادۍ مرکز شو. په لال مسجد وزیرستان کې څه کیسې جوړې کړې، لکه شیطان هر مسلم ته دسیسې جوړې کړې. په لال مسجد وزیرستان کې څه کیسې جوړې کړې، لکه شیطان هر مسلم ته دسیسې جوړې کړې، لکه عافیه صدیقي ډېرې بې پته کړلې، د سلول زوی د اسلام جنډې یې ښکته کړلې، ستر شخصیتونه د امت مسلمه یې خرڅ کړل، استاد یاسر ملا منصور شیخ اسامه یې خرڅ کړل، تاریخ د دوی د بزدلۍ ډېرې کیسې لري، دوی د غربي رهبرۍ لاندې پروسې لري. تاریخ د دوی د بزدلۍ ډېرې کیسې لري، دوی د غربي رهبرۍ لاندې پروسې لري، د وریلې وکیسه اوبه راخړوي ګاونډی، تمه ترې نه کوم چې زما کور به جوړوي ګاونډی، دوری لیو کې سوبر اخړوي گاونډه، تم ترې نه کوم چې ما کور به جوړوي گاونډه، لسیزي وشو چې فرد فرد می جوړوي گاونډه، کباب کباب شوم په سر ور می کړوي گاونډه، اخ په زخمی وجود می مال کې دوړوي گاونډه، غوخي می خوري ویني مسکی ځان مړوي گاونډه، نو په شریعت جوړو مسلمان گاونډي دی توای، بیا دې هم واوري پاکستان گاونډي دی توای. دوری لیو کې سوبر اخړوي گاونډه، تم ترې نه کوم چې ما کور به جوړوي گاونډه، لسیزي وشو چې فرد فرد می جوړوي گاونډه، کباب کباب شوم په سر ور می کړوي گاونډه، اخ په زخمی وجود می مال کې دوړوي گاونډه، غوخي می خوري ویني مسکی ځان مړوي گاونډه، نو په شریعت جوړو مسلمان گاونډي دی توای، بیا دې هم واوري پاکستان گاونډي دی توای. نو صبر کوه، د عافی خور درنه پښتنه کوم، نو صبر کوه، د عافی خور درنه پښتنه کوم، د هر قیدی مجاهد ورور درنه پښتنه کوم، په هر کډوال د ظلم زور درنه پښتنه کوم، تورمخ یا ژر بشي مختور درنه پښتنه کوم.
رازی احوال دغه نور مسلم امت معلوم کړم رازی احوال دغه نور مسلم امت معلوم کړو نور د چاویلو په سینزو حقیقت معلوم کړو مالګ اولو ستد چا د ژوندون ستړي کیسه د ازادۍ ارمان تری پاتې شو نیمګړي کیسه ما لګول استاد چا د ژوندون ستړي کیسه د ازادۍ ارمان تری پاتې شو نیمګړي کیسه د وخت پیراون د موسی واړو بچي وژل بن اسرائیل او فلسطین ګډیر کوچنی وژل د وخت پیراون د موسی واړو بچي وژل بن اسرائیل او فلسطین ګډیر کوچنی وژل بین الملل داوداران د بشریت وې دي د پیغمبر د تر زامن هم اکثریت وې دي بین الملل داوداران د بشریت وې دي د پیغمبر د تر زامن هم اکثریت وې دي اوس د خپل نفس او د خواهش او عیاشۍ پسیزي واړه شیخان تر دوبۍ له فحاشۍ پسیزي څوک بت پرست شول د بودا له نقاشۍ پسیزي دا بې غیرته د بایډن له بدماشۍ پسیزي مننه اوس د خپل نفس او د خواهش او عیاشۍ پسیزي واړه شیخان تر دوبۍ له فحاشۍ پسیزي څوک بت پرست شول د بودا له نقاشۍ پسیزي دا بې غیرته د بایډن له بدماشۍ پسیزي بخنه غواړم خپل اصلي مقصد ته بیرته راځم بخنه غواړم خپل اصلي مقصد ته بیرته راځم په فلسطین د وحشتونو حتی بیرته راځم را سره تم شي لږ حالات د فلسطین یادوم غوږ راته کیږدی څو کیسې د دې ناورین یادوم په زړه ټوک ټوک یم نه سرې شونډې نه جبین یادوم خدایه تبا کړي اسرائیل زه پرې امین یادوم را سره تم شي لږ حالات د فلسطین یادوم غوږ راته کیږدی څو کیسې د دې ناورین یادوم په زړه ټوک ټوک یم نه سرې شونډې نه جبین یادوم خدایه تبا کړي اسرائیل زه پرې امین یادوم دا چې د اوی د بشریت کړي دا لاین یادوم خدایه کامیاب کړي د حماس مجاهدین یادوم نن په غزه کې شوې سرتورې څو مظلومې خویندې نن په غزه کې شوې سرتورې څو مظلومې خویندې د اسلامي حجاب نه هم شولې محرومې خویندې دا به زوریږي دا ژړیږي به تر کومې خویندې ځان ناخبر کړي تا ته هیڅ نه دي معلومې خویندې نو بشردوستانو حالات تاسو د غزې وګورئ وحشت نور وته د بیخي له اندازې وګورئ تر خاورو لاندې بندې پاتې جنازې وګورئ بشردوستانو حالات تاسې د غزې وګورئ بشر دوستانو حالات تاسې د غزې وګورئ وحشت نور وته د بیخي له اندازې وګورئ نن په غزه د بمبارونو انګازې وګورئ تر خاورو لاندې بندې پاتې جنازې وګورئ ای یهود راغلي د اقصی تر دروازې وګورئ مسلمانان دې په پالنګ کوي مزې وګورئ نو لما د ښځو حقوق غواړي بشرپال د نړۍ لما د ښځو حقوق غواړي بشرپال د نړۍ ترې جوړه کړې ډنډوره هر خبریال د نړۍ هیڅوک مانې نه شو په مثل د دیوال د نړۍ نن په غزه کې څه وحشت کوي د جال د نړۍ داسې څوک شته چې یو ځل وپوښتي دا سوال د نړۍ ولې چوپ ناست دی هر سیاسین او هر لیکوال د نړۍ که خدای کول دا علایم دي په زوال د نړۍ یوه ورځ به اخلو په میړانه استقلال د نړۍ نو شاعر د نور شعر او ادب پسې توهین نه لیکي نو شاعر د نور شعر او ادب پسې توهین نه لیکي د یار په غاړه د توصیف د لونګین نه لیکي ګودر د نستایشین خال د په جبین نه لیکي چې په دې وخت کې تور ته تور او سپین ته سپین نه لیکي سنګینوال عجیزه اوس چې دا ناورین نه لیکي قلم د مات شي چې حالات د فلسطین نه لیکي قلم د مات شي چې حالات د فلسطین نه لیکي وای تم ځانې زد ځانم نکورې کله بیلیږي تم ځانې زد ځانم نکورې کله بیلیږي په ون شو زړونه یو ابا سینسه په ون شو زړونه یو د بل په درد ضرور دردیږي کابل جان مې د زړه سر دی د ملا تیر زما خیبر دی یو افغان په نوم یادیږي دا کلر او کده بر دی او شګیوال پرهیز پر ویاړم شجوال پرهیز پر ویاړم سر مې زار دی پښتونخوانه ته لوی کور د پښتنو یې زما ګران افغانستانه ته لوی کور د پښتنو یې زما ګران ده دا یو شعر خو به ډاکټر صاحب مونږ کې هر سړی قاضي دی د هر چا لاس کې ټاپه ده مونږ کې هر سړی مفتي دی د هر چا لاس کې ټاپه ده
پتول هر یو پورا من ده که غریب ده یاشت من ده چاہتا نوائی سو کما لری زان نغٹا تما ٹول هم ده وائی چه زیم خلق خراب دی او زخی ده وطن کی زان زانی ده تش پنم مسلمانی ده که پزان لا عبادت وی ده ابلیس زی بجنت وی هر سشت زمانگ اسلام کی فرق حلال او بحرام کی اے ورستر بلی را غرزی گو خدای کلب پوہی گو دغا حال خو مده زکا نور زی پورتا منزو خکتا خاچ پا دیر شانزوان وزون شی دا وطن بسنگ جون شی نپوہی گم چی سچل دے هر سڑے یو بلتا غل دے مرگ دا هر چازی نهیر دے دا نفرت پا جال کی گیر دے که حمدہ سی بدنیتی وی دیر و کڑی بلا کئی وی افسوس بند موجزد دا هر چال آس کٹا پا دا دا چی دو دو سروران دی پا خپل مز کے حریفان دی لپا خوام دا فطرت دے چلے یو بل منفرت دے دا پردی پا اشارت کی سو کسان شل پا قدرت کی اے فکر اکڑی دی جفا تا نیتی اکڑ گو دتا تا چی داود باندی چپشوا چی داود باندی چپشوا و رست ترنن مخانشوا اور لحاغ ورز بل شو چی دروس پر منگیر غل شو طول گندون غلامانو که خلقیان که پارچمیانو خلق وستل بای پزورا نیمش پک لخپل کورا دیر وز هم ناستی پا غم دی حاغ ورک لا تری تم دی ورپسی و تنظیمونا ورپسی و تنظیمونا و پاک نو خپل نیتونا د نجیب حکومت چڑان شو سر خپلو که پا جنگ شو ورپسې و تنظیمونه پاکې نو خپل نیتونه د نجیب حکومت چې ړنګ شو سره خپلو کې په جنګ شو ای د ولس زړه یې سم مات کړو رهبرانو قسم مات کړو ټولو شا کړه د کعبې ته او زور یې بیا ورکړو جګړې ته په ښایسته ښار یې اور بل کړو لوټې لوټې یې کابل کړو ترې خفه پاکه کعبه ده د هر چا لاس کې ټاپه ده مننه لنډه ټول په خپل مسلک کې لنډه ټول په خپل مسلک کې زړه کې یو بل ته دي شک کې عالمان خپلو کې وران دي لیکوالان خپلو کې وران دي اے له ناپوه ګیله مه کړې ډېر پوهان خپلو کې وران دي په یو بل کوي نیو کې شاعران خپلو کې وران دي په یو بل کوي نیو کې شاعران خپلو کې وران دي د مسکین حق په خوړو کې ملکان خپلو کې وران دي او د خیرات په ډوډۍ چور دي غریبان خپلو کې وران دي صرف خبرو کې تکړه یو خو وهلو کې تکړه یو بخلینا عمل پکار دے دا بل سپکم روزگار دے که دے وکڑا حق خبرہ خپلا او بخوری کا کرائے لخپل دین دی منکر کری سم دستی با دی کابر کری کچا وکڑی در تسپوری وای وکا دو هم نوری زان بکون و گنگے ساتے که خپل سر دے جوان دے ساتے لدے چپا خلا دے خدا دا هر چار لاس کے ٹاپا دا مانونا زوانان سخ پسی نهر دی زوانان سخت پسې نهر دی په هوس کې د بهر دی وای ولې ګما پلاړه ګینه پټ زم دا مې واورې د مر خلې ته پسې دانګي سوق جازونه پوری زانګي وسنی چې کوم زلمی دی سم د مخې لیونی دی زوانان سخت پسې نهر دی په هوس کې د بهر دی وای ولې ګما پلاړه ګینه پټ زم دا مې واورې د مر خلې ته پسې دانګي سوق جازونه پوری زانګي وسنی چې کوم زلمی دی سم د مخې لیونی دی له مغزو خلاص هر افغان دی لیونی او سرګردان دی په لویږ ځمکه سره وران شي په لویږ ځمکه سره وران شي څه کوو رونه تخمنان شي نه پرېږدي څوک مچ په پوزه چې په لار زه ډېر په وروزه دوی سره به برابرې که نه هر وخت به په شرې که چا وویل غوی والوت وایه بلکل صحیح والوت که چا وویل غوی والوت وایه بلکل صحیح والوت چې اوسېږي نو اوس دلته نصیحت به نه کړې بلته بلا کمه دی چاره دا و دا هر چال از که تاپا دا دا چه منو دا چه دوم را گیلا منیم دی اوالی ارمان جنیم دا چه دوم را گیلا منیم دی اوالی ارمان جنیم رازه یو دا بل بد تهیر کرو باقی جون پا خوخه تیر کرو موقع مور کوی چالا بیا بیا روس و امریکالا هاگا دو پنزوس ملکونه کمی او نکل ظلمونا چه دوستان سوک دا بشر وی بیا با داسی زناور وی سمر سخت و رزش څومره سختې ورځې شپې وې کور په کور باندې چاپې وې د افغان په خاوره جنګ و ورور د ورور په وینو رنګ و بیا دې وانو خلو په خولې نوم نور د جنګ او د جګړې نوم یو افغان دې ازار نه شي زول تاریخ دې تکرار نه شي چې په خلا ورور سره ورور شي ناسور زړه به مې ټکور شي هم ارمان هم مې ګیله ده د هر چا لاس کې ټاپه ده درمان صاحب ګیله نه کېږي پردو نه یم خفه د پښتنو نه ګیلنه کېږي پردو نه یم خفه د پښتنو نه د بل نه مني خپل سر دي که د لر او که د بر دي اے خټکه خوشحال خانه اے خټکه خوشحال خانه د بیسودو ملنګ جانه د پښتون قوم خدمتګاره اے وزیر محمد ګل خانه چې ویل به دې یو کېږو
چې ویل به د یو کیږو که یو نشو نو ورکیږو. ستا خبر نن رښتیا شو سره ورکي باچا خانه، چې ویل به د یو کیږو که یو نشو نو ورکیږو. ستا خبر نن رښتیا شو سره ورکي باچا خانه. او که په ما نه کړې یقین وس، که په ما نه کړې یقین وس، تاسې وبختئ پښتین وس. لر او بر په نوم قربان شو، لر او بر په نوم قربان شو. یو ښایستا ځوان در روان شو، نوم افغان باندې مین دی، نوم افغان باندې مین دی، او د شهید نوم، د شهید نوم ګیله من دی. هی فکر وکړم کله کله، فکر وکړم کله کله، ځان سره وایم خپله چې دا لوی واړه خراب دي که زما ماغزه خراب دي. دوی کاږه پر لار روان دي که پر ما نظر پیران دي. ټوله شپه ویښ یم، لګیا یم، د خپل ځان سره بوږنیږم. علامو نه داسې ښکاري او لږ لږ ځان باندې پوهیږم. ای روغ دانش مو لیونی کړه، روغ دانش مو لیونی کړه، زه به هم لیونی کېږم. چې څوک نه لري غوږونه څه به واوري ستا شعرونه، چې څوک نه لري غوږونه څه به واوري ستا شعرونه. شګیوال پرهیزه پرېږده او غټه تیګه پې نورکې ده. د رښتیا وینا ترخه ده، د هر چا لاس کې ټاپه ده. یو ګوند کې نه ما ټول عمر مزدوري کړې ده، یو ګوند کې نه ما ټول عمر مزدوري کړې ده. ما د مظلوم ملت پر حق شاعري کړې ده. داسې چې نن چې سوایم غوږ شئ، ما باندې تهمت مه کوئ، واورئ آخره پورې، اوس نه قضاوت مه کوئ. د جمهوریت د وخت څو کړنو ته مو پام ګرځوم، بیلګې شته، لاسته راوړنو ته مو پام ګرځوم. یو اندازه د ګاونډي له محتاجۍ اخلاص کړو، پیسه ترې لوړه شوه، پیغور د افغانۍ اخلاص کړو. یو اندازه د ګاونډي له محتاجۍ اخلاص کړو، پیسه ترې لوړه شوه، پیغور د افغانۍ اخلاص کړو. او له انټرنیټ راواخله څه ناسست سیستم یې جوړ کړ، د رهبرانو په لاس وران کابل خصاب یې جوړ کړ. زړه به مې ښه شو چې به وایي کتابونه لاس کې، نجونې چې تلی به ښوونځي ته تور او سپین لباس کې. زړه به مې ښه شو چې به وایي کتابونه لاس کې، نجونې چې تلی به ښوونځي ته تور او سپین لباس کې. ضمیر مې نه مني چې نوره ستاینه وکړم، راځم دې بل اړخ ته څرنګه بخنه وکړم. غني که هر څو په اړه یې څه نه وایم، غني که هر څو په اړه یې څه نه وایم، ورنه راته او د څنګ ملګرو به یې څه وایم. تاسې او خدای د خپلواکۍ پاچاهي دې ته وایي، د دغه درست افغانستان به مشري دې ته وایي. په پارلمان کې وکالت یې وار په وار ورکوو، همدې وکیل به ولسمشر ته اختار ورکوو. په پارلمان کې وکالت یې وار په وار ورکوو، همدې وکیل به ولسمشر ته اختار ورکوو. خپله نور تنګ شو د والي او قومندان د لاسه، او د پاچاهۍ په خوند پوه نه شو ګلمرجان د لاسه. بل نور تنگ شو د والي او قومندان د لاسه، او د پاچاهۍ په خوند پوه نه شو ګلمرجان د لاسه. اوس نو مزې کوه، چکنۍ سره چپسونه وها، څنګه په کور کړې تکړه شو، اوس خوبونه وها. بیا رانه یریږي، خیر پرېمېلې خپل کار ته پرېږدي چې ګوره معامله خرابېږي. انتخابات هسې په نومو معاملې کېدلې، انتخابات هسې په نومو معاملې کېدلې. وای عجیبه دا وه چې په جانګیرې فیصلې کېدلې، چې څوک تکیه کوي په بل باور په مټ نه لري، چې څوک تکیه کوي په بل باور په مټ نه لري. سیاست رښتیا چل دی، فریب دی، مخه او سپ نه لري. هغه دیوال زر را نړیږي دومره تاب نه لري، او د خامو خښتو نه چې جوړ وي او تعداب نه لري. لنډه به وایم، لور په لور قوم پرستی شروع وه، او د کابل ښار کې ښه د زور لنډه غري شروع وه. بلخ کې مو دونه خپله خوښه به والي کوله، په نوم والي و په ټول ار کې پاچاهي کوله. بلخ کې مو دونه خپله خوښه به والي کوله، په نوم والي و په ټول ار کې پاچاهي کوله، او د ښار وړو غلو پولیسانو سره لار وهله. د ښار وړو غلو پولیسانو سره لار وهله، اختطافګرو وزیرانو سره لار وهله. زما د دې مظلوم ملت پر سر خیانت روانو، او په ادارو کې خخ کارخ کار رشوت روانو. څو قاتلانو ته بیخي حکومت میراث پاتې و، د قومندان زوی ته له پلار قدرت میراث پاتې و. دوی خپل ځانونه جوړ کړل، نار نهر ولس پاتې شو. مظلوم افغان ورور مې تر ننه وږی نس پاتې شو. تاسې د تیر دولت یوه ستره بدي وښایي، تاسې د تیر دولت یوه ستره آبادي وښایي، غیر د سلما د بند یو بل کار بنیادي وښایي. اے دا څه چې شوي ورته بار هلیکوپټرې راتلې، لکه سیلا په شان له غرب ورته ډالرې راتلې.
په بیت المال تیرو چارواکو زندگی جوړ کړي په بیت المال تیرو چارواکو زندگی جوړ کړي ترکیه دوبۍ کې هر یو قصر او ماڼۍ جوړ کړي په موږ نازل هر یو دوه تابعیتونه لرل او تیښتې لپاره یې پردي ملکي کورونه لرل د دې وطن رښتین بچیان نه ودوره ګوښتل لکه څپې بغړېدل د اوبو زه ګوښتل اے دومره طاقت سره د جنګ ډګر مو پرېښود لاړی دومره طاقت سره د جنگ ډګر مو پرېښود لاړی او خپل جمهوریت ته د پیغور بنیاد مو کېښود لاړی ځوانان اوس بل ځای نه جګړې ته هڅوي جنرالان او څو تښتېدلي تش په نوم پلاستیکي جنرالان ځوانان اوس بل ځای نه جګړې ته هڅوي جنرالان څو تښتېدلي تش په نوم پلاستیکي جنرالان اے موږ ته معلوم شوې نورې لاپې او لکۍ مو وهئ بیا ادبي ما پسله دغه نه پلتۍ مو وهئ ستاسې په ننګ چې اوس څوک جنګ کړي دوی به نه شرمېږي ستاسې په ننګ چې اوس څوک جنګ کړي دوی به نه شرمېږي خلک ړاند نه دي هوښیاران شول په هر څه پوهېږي له کومې ورځې نه چې دلته امارت راغلی له کومې ورځې نه چې دلته امارت راغلی له پخوا ډېر اوس په هېواد کې امنیت راغلی اے له یوې لورې د غاټې د سیسې وژغورو ویشل کېدو افغانستان یې له تجزیې وژغورو اوس نړیوال وایي دولت هم شمول جوړ کوي وس نړیوال وای دولت هم شمول جوړ کړي چې د هر قوم پکې سړی وي داسې پول جوړ کړي دا هر افغان مني دا هر افغان مني خو دوی چې کم کسان غواړي خپل په خوته غورځېدلي غلامان غواړي نړۍ که څه هم دولت په رسمیت نه پیژني نړۍ که څه هم دولت په رسمیت نه پیژني دوی وایي سره دې زموږ امارت نه پیژني وایي په زور او قربانۍ مو استقلال ګټلی له یرغلګرو منازو ناصر شال ګټلی په دې حالاتو کې بیا هم په سمېدو لګیا دي په دې حالاتو کې بیا هم په سمېدو لګیا دي او تر خپلې وسې د وطن په جوړېدو لګیا دي دا د چا خیال کې و چې نوره به مافیا ورکه شي د انسانانو تختونې هم بغلا ورکه شي منکر ترې نه یم زه یې خو کړم ته خو وایم په دې ته ډېر خلک خوشحال دي او زه نه وایم خو تاسې له کومې چې اعلان د سلطنت کړی دی تاسې له کومې چې اعلان د سلطنت کړی دی موږ هم پورین تندي دا ستاسې اطاعت کړی دی تاسو به هم زغمئ تاسو به هم زغمئ که موږ نه زیات او کمه کېږي چا ته ګیله وکړو نن تاسې نه مو تمه کېږي ستا سپید بیرغ لاندې چې ژوند کړو چا نه حق غواړو اوس چې امیر مو مجبور یو تا نه حق غواړو ځان ته زه نه یم ځان ته زه نه یم ټول ولس یو څوک پوښتنې لري ځان ته زه نه یم ټول ولس یو څوک پوښتنې لري له تاسې څو ګوتو په شمېر وړې غوښتنې لري ګورئ لوستې ځوانان مو به حسابه په خپل کور کې نه ول لوستي ځوانان مو به حسابه په خپل کور کې نول ته غربت ور وسېزل سم په سر ور کې نول دا چې وطن پرې دل ډېری مجبورې نه تختی دا چې وطن پرې دل ډېری مجبورې نه تختی بل چاره نه لري ټول بیروزګاری نه تختی بل ته خويند بد بختي راته معلوم شولې بل د خويند بد بختي راته معلوم شولې له هغه ورځ چې تعلیم ځلې محروم شولې دا سي پلار نشته دا سي پلار نشته چې معلوم ورته لوري نه وي دا سه پلار نشته چې معلومی ورته لونی نوی یی د افغانۍ پیغلو به هیڅ پاک لمن نه وي لونی مجاړي لونی مجاړي وای زلګ مریض ما بخت لونی مجاړي وای پلار مخ څه چلو لونی مجاړي وای پلار مخ څه چلو کړو امر سانی پورې به نور څومره باطل وکړو کلو نه وصول سبقونه زمک تیر شول رانا سچ یاد کړی مو څو کلو کې هیر شول رانا هې بیل تعلیم ژوند تور سره تقفص دی کنه بیل تعلیم ژوند تور سره تقفص دی کنه انتظار نور څومره وی بس دی کنه بس دی کنه واوړی را واوړی بس هم دوی پس را خستې مودا نران خو پرې دی قزت یختې تر واستې مودا چې تر شپږم پوری خونځې بیا خواسي زی چې تر شپږم پوری خونځې بیا خواسي هغه د وټکی خبره وې دا شز دې د سیزې او دا شز دې د سیزې دا شز دومره مسخته وي دومره مسخته وي ځان کې عجزي راولی احساس خوابان خو نه یو خیر لګه نرمي راولی تاسې په خپلې تعلیم ته نصاب وټاکئ مننه تاسې په خپلې تعلیم ته نصاب وټاکئ په اسلامي جامه سنبال ورته حجاب وټاکئ کدا سه و مکرل په مخ به مو احسان پاتې شي کدا سه و مکرل په مخ به مو احسان پاتې شي کنه تر مرګ به مو زړه کې دارمان پاتې شي خوله هم کلا ده خوله هم کلا ده هم بلا په جنگ او شور نه کیږي لرو پختو کې او متل کلی په زور نه کیږي څنګه شو لورک تراب سے څنګه شو لورک تاسو له تیرو نه عبرت واخلئ کامیاب به هلته شئ چې څنګه خپل ملت واخلئ سمدا هغه وخت وصلې نه بغیر کار نه کیده او د سور لخکر سره جګړې نه بغیر کار نه کیده اوس چې خپل واکه شو په یو بل تر هم پکار دی اوس چې خپل واکه شو په یو بل تر هم پکار دی نن ضرورت دی د ټوپک پر ځای قلم پکار دی نور مو وخت نیسم نور مو وخت نیسم لما شو لیو دی خبره او زما پرهیز شدیوال څو د مشورې خبره زما پرهیز شدیوال څو د مشورې خبره
دا نجی پا ایلم او پا خیبر را وختو غلیم دا پختونخوا پا هر یو غر را وختو او هغه زمون ملی به حصه دمر زړور کو هغه زمون ملی به حصه دمر زړور کو راتلو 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 زمون په سر را وختو هغه زمون ملی به حصه دمر زړور کو راتلو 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 زمون په سر را وختو او بیګامي خوب لیدو چې پښتانه په اتفاق شو بیگامی خوب لیدو چی پختانه پا اتفاق شو ناسا پا دا قبلی طرف ننور را وختو بیگامی خوب لیدو چی پختانه پا اتفاق شو ناسا پا دا قبلی طرف ننور را وختو او دا کور نراوتم یو سپین پیشو مخیل راغه دا کور نراوتم یو سپین پیشو مخیل راغه دا پال خومی دا خیر بختور را وختو دا کور نه راوتم یو سپین پیشو مخې له راغې دا پال خو مې د خیره بختور راوختو او زما په خیال شاکره قسمت هم د زور قائل دی زما په خیال شاکره قسمت هم د زور قائل دی خسنې خو نن بیا د زورور راوختو او دوه څلور شعره د بل غزل ویم چې یاران به محبت کې د پیغور نه ځان ساتي یاران په محبت کې د پیغور نزان ساتي نو خاوري به پاخه شي چې د اور نزان ساتي یاران په محبت کې د پیغور نزان ساتي نو خاوري به پاخه شي چې د اور نزان ساتي او د یار د بنگړو شړنګ وي کیاري نه رنگ مګرو یاران په محبت کې د پیغور نزان ساتي نو خاوري به پاخه شي چې د اور نزان ساتي او د یار د بنگړو شړنګ وي کیاري د نغمګرو د یار د بنگړو شړنګ وي کیاري د نغمګرو په دې باندې سړی د زړه د شور نزان ساتي او شعر دی چې د دینه بلا نور به برکت ژوندون سي د دینه بلا نور به برکت ژوندون سي یو رور چې په یو کور کې د بل رور نزان ساتي د دې له بلا نور به برکت ژوندون سي یو رور چې په یو کور کې د بل رور نه ځان ساتي او دا خلک د دې نه بلا نور به برکت ژوندون سي یو رور چې په یو کور کې د بل رور نه ځان ساتي او شعر دی دا خلک چې شاکر د یار نوم په ښکار نه اخلي دا خلک چې شاکر د یار نوم په ښکار نه اخلي د دې لمن سپینې دي د تور نه ځان ساتي دا خلک چې شاکر د یار نوم په ښکار نه اخلي د دې لمن سپینې دي د تور نه ځان ساتي او بس دو سلور شعر ویمه چې د محبت د یو نظر په انتظار ولاړ دی د محبت د یو نظر په انتظار ولاړ دی زمانی وشوی په یو ځای یو ګناهګار ولاړ دی د محبت د یو نظر په انتظار ولاړ دی زمانی وشوی په یو ځای یو ګناهګار ولاړ دی او د سترګو جنگ ورته ګناه کبیره ښکاریږي د سترګو جنگ ورته ګناه کبیره ښکاریږي د تورو جنگ ته یو سړی دی چې تیار ولاړ دی د سترګو جنگ ورته ګناه کبیره ښکاریږي د تورو جنگ ته یو سړی دی چې تیار ولاړ دی او د بے حصے په حوالو کې یو دا حوالہ د بے حصے په حوالو کې یو دا حوالہ د چینی نه خچرته نشته او چینار ولاړ دی د بے حصے په حوالو کې یو دا حوالہ د چینی نه خچرته نشته او چینار ولاړ دی او د هر شعر دی د هر میخور د ظرف پسترګو کې خپل ځان ته ګوري ګل رژېدلې هملا نو چې جارو دخړلو هي مرشد نندلا جلالا پردپور تشولا پو مریدانو دے لڑ زرا غلا چہو دکھڑلو زدی پانزی کڑما پپ خو دکھڑم خوشا لیما
رقی پدے حملا خفد چیت سالو دکڑلو غرور دسترگی دچلم پا نشینا وینزلے نرگز دے ہم ور سر گٹ کڑل تمکو دکڑلو استاد شیرین جب غگ میں اتر ہڈک خور شو زما غزل او چتا ولوستو جادو دکھڑلو مشر وای چھ او زد پانزی کڑما پپ خو دکھڑم خوشا لیما او رقیب دے حملا خف دے چے سالو دکھڑلو ننگ دی مرشدا او ننگ دی مرشد لا جلال پر د پر تشولا پموریدانو سمر خون کوي قربان اوڑی را اوڑی چې په مخ دې تور زلفان اوڑی را اوڑی ته تور هم د زنجیرونو مېل نه لر کای په آسان بجانا نه اوڑی را اوڑی ډیر مننه سمر خون کوي قربان اوڑی را اوڑی چې په مخ دې تور زلفان اوڑی را اوڑی تو تور ہم دا زنجیرونو مېل نه لر کای پاسا نه بجانا نه اوڑی را اوڑی ډیر مننه په تمام شپه اباسین صاحب تمام شپه په دغه باب باندې خبره کېده کله په سم کله خراب باندې خبره کېده چا ویل ښه دی چا ویل نه دی چا ویل نه یو خبر چې په دې ښار کې انقلاب باندې خبره کېده او دا سور زمینې دی دا سپین پکې دا من نخا دو مین ناستو او گلاب باندې خبره کېده ورته به ټولې کیسې وکړم د خپلې خاورې که چرتال ته په عذاب باندې خبره کېده او خیال زما د زړه سورونه چیړي ومې ویل دا واسین خیال زما د زړه سورونه چیړي ومې ویل د همایون صحیح رباب باندې خبره کېده او څه شعرونه نور چې ماشومانو د بازار لارې سارلې یو یتیم پکې د پلار لارې سارلې وخت بدلو زمانه هغسې نه وه یو بیمار د خپل بیمار لارې سارلې او انتظار مې عدد شوی و سړیه ما اتوار نه تر اتوار لارې سارلې او د خپل ستړي ژوند کیسې به ورته وکړم ما په دغه انتظار لارې سارلې او زمونږ کلي ته څلور لارې د یاره ګیر چاپیره مې د یار لارې سارلې او عجیبه د خلکو یار ته انتظار و خیال ما به د ریبار لارې سارلې دغه څه شعرونه اخري چې د لاسو نخې د لالي خرڅوي د لاسو نخې د لالي خرڅوي چې لیونۍ د لاس بنګړي خرڅوي د ځینې خلکو د پیغور د لاسه راته د پوزې میخکي خرڅوي او غربت تنګ کړی کله ځانه تنګ دی درمان صاحب غربت تنګ کړی کله ځانه تنګ دی دا سړی ولې زندګي خرڅوي او خپل ارمانونه یې په لاس لیکلي یو څوک په ښار کې سپینې نه خرڅوي ډېره زیاته مننه کائنات د ښکلا مالکا زما د تن زما د سا مالکا داسې رضا شا چې بیا هیڅ رانه ناراض نشي رحم په ما وکړه زما مالکا د آسمانونو زمکو لمر مالکا د پټو زړونو نه خبر مالکا شاهین شاہی پاچاہی دی منم تو زورور زورور مالکا
شک دنیا ټول زما خرم قسم چنه غواړم زچې در نس غواړم خکو مخی غواړم خکو مخی غواړم شک دنیا ټول زما خرم قسم چنه غواړم زچې در نس غواړم خکو مخی غواړم خکو مخی غواړم دا دنیا عجیب دا دا دنیا غریب دا ټول مرزوانی نشتا مرگ لرا قریب دا دا دنیا عجیب دا دا دنیا غریب دا ټول مرزوانی نشتا مرگ لرا قریب دا دا دنیا زمان دا سکو مسی غواړم زچې در نس غواړم خکو مخی غواړم شک دنیا ټول زمان خرم قسم چنه غواړم زچې در نس غواړم خکو مخی غواړم خکو مخی غواړم تانه چی جدا شما غرق شما تبا شما تا سر چی سنکیم نور شما رنا شما تانه چی جدا شما غرق شما تبا شما تا سر چی سنکیم نور شما رنا شما ستا مینکی مست خیم زمست ٹالے غواړم زچې در نس غواړم خکو مخی غواړم شک دنیا ټول زما خرم قسم چنه غواړم زچې در نس غواړم خکو مخی غواړم خکو مخی غواړم دین غواړم ایمان غواړم حکم د قران غواړم زچې د الله په لور زهغه کاروان غواړم دین غواړم ایمان غواړم حکم د قران غواړم زچې د الله په لور زهغه کاروان غواړم ټول مرزوانی غواړم هغه خوشاله غواړم زچې در نس غواړم خکو مخی غواړم شک دنیا ټول زما خرم قسم چنه غواړم زچې در نس غواړم خکو مخی غواړم خکو مخی غواړم ساز د ټولو توجهونه ډیره مننه زه دی وخت دی تور شپو سره په جنگ یم زه دی وخت دی تور شپو سره په جنگ یم لکه مر تور تیارو سره په جنگ یم دی الفت پلوشی ویشم په نړۍ کې دی الفت پلوشی ویشم په نړۍ کې دی نفرت له فلسفو سره په جنگ یم لاروی یم دی توحید دی کاروانونو دی باطلو عقیدو سره په جنگ یم زه د مینې نغمې وایم شاعر یم څوک چې جنگ غواړي هغو سره په جنگ یم څوک چې جنگ غواړي هغو سره په جنگ یم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو درنو راغلو مشیرانو ځوانانو په خاصه توګه توراب صاحب او د کوزي پښتونخوا نه راغلو شاعرانو لیکوالانو ته
ډیر ډیر سلامونه او درناوی وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې ټول راته روغ جوړ او صحتمند اوسئ. دا چې د توراب صاحب د کتاب د مخکتنې په مناسبت سره راټول شوي یو، نو دا زموږ دپاره د ویاړ ځای دی، د افتخار ځای دی، د خوشحالۍ ځای دی، ځکه چې موږ په دې دردیدلې وطن کې د دې ډیرو سختو بهیرونو نه راتیریږو، خو بیا هم داسې یو څوک لرو چې زموږ وطن یې نه دی هیر او خپل وطن ته خدمت کوي او نړۍ ته دا ثابتوي چې موږ هر څومره وځپل شو، که هر څومره د سختونو سره مخامخ شو، بیا هم خپل وطن ته د خپل وس او توانه پورې خدمت کوو. نو توراب صاحب ته د دې کتاب ډېر ډېر مبارکي وړاندې کوم او د خدای نه ډېر عمر ورته غواړم، الله دې ډېر عمر ورته ورکړي. یو بل شعر دی چې لکه زمریان دی خو یو کېږي نه، دا شعر یو څه مخکینی هم دی خو ډېرو خلکو خوښ کړی و، نو ځکه مې غوښتل چې یو ځل بیا یې ووایم. لکه زمریان دی خو یو کېږي نه، لکه زمریان دی خو یو کېږي نه، دی وی مور بچیان دی خو یو کېږي نه، د ځمکې هر طاقت یریږي ترې، د ځمکې هر طاقت یریږي ترې، داسې نران دی خو یو کېږي نه، د ازادۍ او امنیت په لور یو ځای روان دی خو یو کېږي نه، د ازادۍ او امنیت په لور یو ځای روان دی خو یو کېږي نه، په سر کفن لکه شمله ساتي تکړه ځوانان دی خو یو کېږي نه، په سر کفن لکه شمله ساتي تکړه ځوانان دی خو یو کېږي نه، بد ته بد او خو ته ښه وایي، بد ته بد او خو ته ښه وایي، ډېر هوښیاران دی خو یو کېږي نه، ډېر هوښیاران دی خو یو کېږي نه. مننه ډېره زیاته. دا چې ډېرو مشرانو غمجن شعرونه وویل، نو ما غوښتل چې یو نظم ووایم، د مجردانو حال پکې بیان شوی ده، نو که د مشرانو اجازه وي نو هغه نظم به تاسو ټولو ته ډالۍ کړم. ستاسو ټولو اجازه ده؟ نو ستاسو ټولو په اجازه د نظم عنوان دی د مجردانو حال. زه به نه لیونی کېږم، او دا شعر دی هغه ځوانانو ته ډالۍ چې پلرونه یې دلته نشته. ښه، او توراب صاحب ته وایم چې د خپل کشري زوی هم غم ور وخوري چې کشری زوی هم مجرد دی. زه به نه لیونی کېږم، چارچاپېره دي ودونه په سړک باندې تل ګورم، ګلپوشي وي موټرونه دومره ډېره بدبختي ده چې دی وخت دی لیونی هم ښځې وکړې وادي وکړ په دې دومره چې نکو کې مجرد چیز ګرځېږم. زه به نه لیونی کېږم، زه به نه لیونی کېږم، چارچاپېره دي ودونه په سړک باندې تل ګورم، ګلپوشي وي موټرونه دومره ډېره بدبختي ده چې دی وخت دی لیونی هم ښځې وکړې وادي وکړ په دې دومره جنکو کې مجرد چیز ګرځېږم. زه به نه لیونی کېږم، زه به نه لیونی کېږم، چې خصم پسم ځوان یم او په یو دوه کې حیران یم، دلته څه ډېرې لانجې دي، رواجونه زولنې دي، شپاړس اوولس مشیران دي، هر یو مشر بیا دا وایي چې زما نمبر دې مخکې، زه تر څو به انتظار کړم، یوه ورځ چې نه صبرېږم. زه به نه لیونی کېږم، زه به نه لیونی کېږم، ولور ډېر دی، پیسې نشته، هرې خوا ته بیکاري ده، د خسر هم بدماشي ده. زه به نه لیونی کېږم، ولور ډېر دی، پیسې نشته، هرې خوا ته بیکاري ده، د خسر هم بدماشي ده، چې واده مې ورته یاد کړم بیا په ځانې هم ډارېږم. زه به نه لیونی کېږم، او زه به نه لیونی کېږم، چې ښایسته جونې پیدا شي نو په زړه زما رڼا شي، وایم ښه شو کار خو وشو، چې د پاک الله رضا شي د جنۍ سره واده کړم، خو موده وروسته خبر شم د هغې جنۍ واده مبارک شه، مبارک شه د خوږې جنۍ واده، زړه کې ډېر شمه ناهیله او مرګي ته مې زړه وشي، دا ښایسته جونې چې داسې ورځ په ورځ باندې ودېږي نو زما غصه زیاتېږي، کور کې نه وایم شرمېږم. زه به نه لیونی
کی گم خور کی نو ایم شرمی گم زبنلی ونی کی گم ساسو دی ټولو توجہ نه نړی مننه کور مو ادا تم کی تو فوراں دی کوم چی بار تے سلام سخا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زه حسنات بنت ورشمین دریا خصوصی علی لیسی د اولی با ټولګي زده کوونکی یم. زستاسو ټولو په اجازه غواړم شعر وړاندې کړم په دې هیله چې د خوښې وړ مو وګرځي. ولی کوي د رب د حکم بغاوت انسانه ولی کوي د رب د حکم بغاوت انسانه وي د زری زری حساب په قیامت انسانه ستاسو ګمان دی زه راغلی یم دلته بس ستاسو ګمان دی زه راغلی یم دلته بس ته به کوي همیش د خپل رب عبادت انسانه د خون حصه دې ورکړه حکم د الله ومنه د خون حصه دې ورکړه حکم د الله ومنه حرام مال هلته بشي تا ته مصیبت انسانه مال دې حلال کړه بیا مزه د عبادت وګوره مال دې حلال کړه بیا مزه د عبادت وګوره ستا په عمل به فیصله وي د جنت انسانه دن نه به پاتې وي د ځان سره وړلی نشي دن نه به پاتې وي د ځان سره وړلی نشي هلته به کېږي بیا حساب د مال دولت انسانه ژبې خو ډېر دي رسولي جهنم ته خیال کړه ژبې خو ډېر دي رسولي جهنم ته خیال کړه چرته چې ونه کړې د بل سړي غیبت انسانه بس کړه واضې نفرتونه د منبر نه بند کړه بس کړه واضې نفرتونه د منبر نه بند کړه شوډلې ډلې مسلمان او یو ملت انسانه لکه انګور همیش د بل په اوږو مه پرېوځه لکه انګور همیش د بل په اوږو مه پرېوځه پاسه حلال وګټه وکړه خپل همت انسانه پاسه حلال وګټه وکړه خپل همت انسانه مننه یو بل شعر درته وړاندې کوم په دې هیله چې ستاسو د خوښې وړ وګرځي په دې غرونو کې زه لار کولی نشم په دې غرونو کې زه لار کولی نشم د دې ستړي ژوند سینګار کولی نشم زما پر داسې مشرتوب د خدای نعلت وي زما پر داسې مشرتوب د خدای نعلت چې ساتنه د خپل خار کولی نشم غیرتی یم د میرویس نیکه بچی یم غیرتی یم د میرویس نیکه بچی یم زه له شا پر چا گذار کولی نشم مسافر یم بدنصیبه یم ملګرو مسافر یم بدنصیبه یم ملګرو د مریض مور دیدار کولی نشم ای غربت بی غیرت نور او رکشا ای غربت بی غیرت نور او رکشا تا داوی می د خپل پلار کولی نشم او که بدلیږي نو بدل شه زما قسمتا بدلیږي نو بدل شه زما قسمت د کلونو انتظار کولی نشم او سو زلی زمات کړم ناسه او سو زلی زمات کړم ناسه بیا په مینه زید بار کولی نشم نور مهیر کړه سلیمان علی ونیا نور مهیر کړه سلیمان علی ونیا هر وخت دې په مزار کولی نشم هر وخت دې په مزار کولی نشم په دې بیت دا واخله دا جواب په دې بیت درنه اجازت اخلم چې پښتون 50 کاله د بل دیوال ته خټې وکړي پښتون 50 کاله د بل دیوال ته خټې وکړي وخت او حالات ترې نه خپلې ګټې وکړي موږ هغه قوم سر شیندلو ته سوزله وزو سیاست پر بل کوو د جنگ میدان ته خپله وزو سیاست پر بل کوو د جنگ میدان ته خپله وزو ستاسو د توجه څخه نړۍ مننه وسلام که د وطن د ښکلاګانو ښایستونو او تفریحي خپرونو د لیدلو تږي او لیواله یاست نو همدا اوس زموږ د یوټیوب چینل سرک د سبا سرچ او سبسکرایب کړئ او له ښکلو خپرونو مو خوند واخلئ پراتوی مگر په سخت نزی ما سره سوک دغه اړخت نزی او پختون لازم ده چې جنت ته بزی سړی خو دوه ځله دوزخ ته نزی پراتوی مگر په سخت نزی ما سره سوک دغه اړخت نزی پختون لازم ده چې جنت ته بزی سړی خو دوه ځله دوزخ ته نزی او په سود او زیان د سود او زیان روزګار کوونکو خلکو د سود او زیان روزګار کوونکو خلکو ګټه تاوان په محبت کې نه وي رحمتدار چا په کور نه وریږي
لونه د هر سړی قسمت کې نیوي او یار تا ارس کول شم خوستا په بدنامۍ یریګم مالا په خپل بي وسای باندې ارمان ناشي درمانه کور کې چې زما د واده ذکر وشي زمونږ په چم کې یو جنۍ باندې پریان ناشي او یار تا انتظار دي چرته کړی دی یار تا انتظار دي چرته کړی دی بیا په سر د دار دي چرته کړی دی یار ته انتظار دي چرته کړی دی بیا په سر د دار دي چرته کړی دی او چرته خپل ضمیر ملامت کړی ځان باندې گزار دي چرته کړی دی او شیخه له تزبو دي شرمېدلې خپلی ته انکار دي چرته کړی دی او څوک چې جابر ته خپل سرونه په دربار کېږدي څوک چې جابر ته خپل سرونه په دربار کېږدي ورسره نه ښایي چې سر باندې دستار کېږدي زرداری جنا د پارس غمو کې هم کوي چاڼ غربت چې پوزم سوری کړي په کتار کېږدي درمانه زه چې کله هم مسافرۍ له زما ماله سامان کې مور اول جامې د کار کېږدي او راپسې ولې خان د یار تصویر هم دغسې وي زړو جامو کې او د کار تصویر هم دغسې وي دا خلک وایي چې خندا کې تصویر ښکلی راځي راپسې ولې خان د یار تصویر هم دغسې وي زړو جامو کې او د کار تصویر هم دغسې وي دا خلک وایي چې خندا کې تصویر ښکلی راځي خو ادیره کې د مزار تصویر هم دغسې وي او دومره غریب هم د دې یو ملګري په فرمایش شیرزاد چې دومره غریب هم چې ګنډلو له ایستنه نه وه بلا موده زما کمیس پورې لمنه نه وه غریبي داسې چې ازغیم پازغي وباسم قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه سبلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسل نن مې لیدل د یو مزدور د لاس سرمنه نه وه د خپل احساس د سوري لاندې مې دما وکړله او د ښار کوڅې ټولې پخې وې چېرته ونه نه وه درمانه تلې مې که دې ته هم واپس راغلمه په دې خبره چې د مور راته بخنه نه وه ډېره مننه بسم الله الرحمن الرحیم زه خو ډېرې خبرې نه کوم د خبرو دپاره جدا کسان ټاکلي دي زه تراب صاحب ته د کتاب په چاپ باندې ډېره مبارکي وایم ستاسو ټولو ډېره مننه چې دلته په دوره ګڼ تعداد باندې راغلي شعر به ووایم درته چې دامن غږ خو به پې بد راځي دامن غږ خو به پې بد راځي هغه د چا چې کاروبار جنگ دی دامن غږ خو به پې بد راځي هغه د چا چې کاروبار جنگ دی دښمن ته نه پرېږدو یوازې وطن بیرته راوګرځېږه یار جنگ دی دښمن ته نه پرېږدو یوازې وطن بیرته راوګرځېږه یار جنگ دی او په ډیرانونو جنگ کوونکو خلکو په وسایلو هم پکار جنگ دی په ډیرانونو جنگ کوونکو خلکو په وسایلو هم پکار جنگ دی یاران دې ما پسې مورچې وګوري یاران دې ما پسې مورچې وګوري د یار د زلفو په اختیار جنگ دی یاران دې ما پسې مورچې وګوري د یار د زلفو په اختیار جنگ دی د کار سرونه په وطن پریشو او د بې سرو په دستار جنگ دی د کار سرونه په وطن پریشو او د بې سرو په دستار جنگ دی ګلمینې زکه په وطن شهید شم واده به بیا شي که نظار جنگ دی راپسې ولې خان د یار تصویر هم دغسې وي راپسې ولې خان د یار تصویر هم دغسې وي زړو جامو کې او د کار تصویر هم دغسې وي د امن خار او د فساد داسې نه و زمونږ په وینو لویش او زمونږ په وینو پای منم اسلام آباد و خو آباد داسې نه و زمونږ په وینو لویش او زمونږ په وینو پای منم اسلام آباد و خو آباد داسې نه و دغه یو څو شعرونه نور چې مړه زمونږ د لاشونو پورې خپې هم نه وي مړه زمونږ چې سر میلاو شي نو تنې هم نه وي
ته د پنجابي جنتی خ جنت ته بزي زمونږ د ډیرو پښتنو خو جنازي هم نوي در تبه وکمه د یو کور د قبرونو حساب دومره به ستاسو د ټول کلي مقبرې هم نوي په سر د دار ولاړ یم په انتظار ولاړ یم په سر د دار ولاړ یم په انتظار ولاړ یم او سترګې راواړه وخا وکه غزار ولاړ یم ته لکه وخت لې زه لکه لار ولاړ یم تو لکه وخت لې زه لکه لار ولاړ یم صاحبه راشه کنه درته بیمار ولاړ یم ډیره مننه درته سلام د هر څه درته سلام د هر څه وړاندې ګران ورونو کوم درته سلام د هر څه وړاندې ګران ورونو کوم بیا درته پیل وروسته په بڼه د شعرونو کوم ستاسو لیدو باندې نن ورځ ډیر زیات خوشحاله یم ستاسو لیدو باندې نن ورځ ډیر زیات خوشحاله یم هرکلی ټولو ته په خلاصو وزرونو کوم او ویاړ یاستئ تاسې د دې خاورې ویاړ یاستئ تاسې د دې خاورې زه په تاسو ویاړم ډېر افتخار مو په دا هسکو دستارونو کوم او هر یو قدم مو بختور او مبارک دواړه شه هر یو قدم مو بختور او مبارک دواړه شه درته دعا د کامیابۍ په خرورنو کوم خو نشئ خفا مالال پروال نه په ساده شاعرۍ نشئ خفا مالال پروال نه په ساده شاعرۍ یو نانبئی یم کسب او کار د تنورونو کوم وی ازمری لري باننګ افغانستانه ازمری لري باننګ افغانستانه نړۍ نه دستا د جنگ افغانستانه مننه او شاړې دشتې غرونه غرونه ستا دری دي شاړې دشتې غرونه غرونه ستا دری دي ستا د واړه اتلانو سترګې سرې دي او دنګې غرې ګړنګ ګړنګ افغانستانه دنګې غرې ګړنګ ګړنګ افغانستانه نړۍ نه دستا د جنگ افغانستانه ازمریان لري باننګ افغانستانه نړۍ نه دستا د جنگ افغانستانه او دشمن هیڅ وخت ژوندی تللی نه دی ستانه ای باننګ غیرتي کوره د افغانه دشمن هیڅ وخت ژوندی تللی نه دی ستانه ای باننګ غیرتي کوره د افغانه او یې د چا په دعا رنګ افغانستانه نړۍ نه دستا د جنگ افغانستانه یې د چا په دعا رنګ افغانستانه نړۍ نه دستا د جنگ افغانستانه او زیږولې دي زمریان دي ګیر چاپیر زیږولې دي زمریان دي ګیر چاپیر ستا دره هره دره ده د پنجشیرو او کړي دي خوند د توري شرنګ افغانستانه کړي دي خوند د توري شرنګ افغانستانه نړۍ نه دستا د جنگ افغانستانه او شملور ستا په لمن کې زیږیدلی شملور ستا په لمن کې زیږیدلی اولیا ستا په چمن کې زیږیدلی نو درنه تختی هر فرنګ افغانستانه درنه تختی هر فرنګ افغانستانه نړۍ نه دستا د جنگ افغانستانه او لال پروالم خاوره خاوري ستا د خاکو لال پروالم خاوري خاوره ستا د خاکو تا کې نه پرېږدم بې دینه څوک بې باکو که هر څو یما ملنګ افغانستانه نړۍ نه دستا د جنگ افغانستانه خوشحاله اوسئ روغ اوسئ هر یو دښمن ته د سر لوړی غواړو لکه پامیر لکه شمشاد ترابه او تا د خالق دا کائنات راټول کړل په یو غزل کې زنده باد ترابه تا د خالق دا کائنات راټول کړل په یو غزل کې زنده باد ترابه په سر او سترګو یې منو در سره په سر او سترګو یې منو در سره ستا پیشنهاد ستا انتقاد ترابه او وطن د خپل اصلي بچی راغلی پیر صاحب وی وطن د خپل اصلي بچی راغلی لظالمانو شو آزاد ترابه او په اباسین او په ملګرو باندې
په اباسین او په ملګرو باندې دینن خیسته جلال آباد ترابا مننه په اباسین او په ملګرو باندې دینن خیسته جلال آباد ترابا د غزل یو سو بیتونه دی وای ستا چې ستا به تور زلپان په مخ تار تار پاتې کېدل چستا بتور زلپان پر مخ تار تار پات کېدل نو خود به رقیبان ورته لکار پات کېدل مننه چستا بتور زلپان پر مخ تار تار پات کېدل نو خود به رقیبان ورته لکار پات کېدل او هغه ځوان په چانټه کې غشي داسې وټومبلی مفتون صاحب وای هغه ځوان په چانټه کې غشي داسې وټومبلی د کار ته زما زړه باندې د یار پات کېدل او سوجنی به وتل مې یوسولی یوس بخنه غواړم یوسوجنی به وتل میدان ته د غیرت یوسوجنی به وتل میدان ته د غیرت یوسو به بیا بیننګ ل قطار پاتې کېدل او مفتی صاحب مشوره خوراله لګ غوند راکړه اباسین صاحب وای مفتی صاحب مشوره خو راله لګ غوند راکړه چې څنګه به خو کې د خپل یار پاتې کېدل رئیس اجازه ده یو وای دا به ومنه منمري وای دا به ومنه منمري څوک د چا لغه منمري دا به ومنه منمري څوک د چا لغه منمري خواهشات قاتلان دي خواهشات قاتلان دي ستا له زوره به منمري او نن پر شهد امتحان کړه شاکر صاحب وینن پر شهد امتحان کړه دا په زهر سمنمري او د تیزاب ساده خالد دا به لتا سمنمري به لتا سمنمري د توجه مون نړۍ مننه که د وطن د خلګانو خیستونو او تفریح خبرونو د لیدلو تګي او لیواله یاست نو هم دا اوس زمنګ د یوټیوب چینل سرک د سبا سرچ او سبسکرایب کړئ او لخ کول خبرونه مو خوان واخلې بیانات د لر او بر دی به حسابه بیانات د لر او بر دی به حسابه د پښتو ژبې توتی ښکارې ترابه بیانات د لر او بر دی به حسابه د پښتو ژبې توتی ښکارې ترابه د دروغو په دنیا کې رښتیا وایې لیونۍ یې که صوفی یې که بادشاه یې د ټولنې په خبرو کې غرقابه بیانات د لر او بر دی به حسابه د پښتو ژبې توتی ښکارې ترابه غیرتی شعرونه وایې په خزان کې د سپرلی شعرونه وایې د اغزو تر منځ د تاند لکه ګلابه بیانات د لر او بر دی به حسابه د پښتو ژبې توتی ښکارې ترابه نوی کل دې په خپل سحر کې راګیر کو د رښتیاو په کشتو کې دې راتیر کو ډوبېدل و خو تا بچ کړل سیلابه بیانات د لر او بر دی به حسابه د پښتو ژبې توتی ښکارې ترابه په منطق او په دلیل باندې غږېږي په خپل قام او په قبیل باندې غږېږي څه چې وایې سم د بېزه د کتابه بیانات د لر او بر دی به حسابه د پښتو ژبې توتی ښکارې ترابه ستا شعرونه سم تقریر د ولی خان دی د ده لهجه او انداز ته ګورئ ښه ستا شعرونه سم تقریر د ولی خان دی نجیب خان که بجلیګر ملا ګویان دی ستا شعرونه سم تقریر د ولی خان دی نجیب خان که بجلیګر ملا ګویان دی روزمره محاوره درته بېتابه بیانات د لر او بر دی بې حسابه د پښتو ژبې توتی ښکارې ترابه شاکر صاحب جرګه پاس یې اجره پاس یې جومات پاس یې
جرګه پاسې حجره پاسې جومات پاسې ولوطن یې ته ولقام یې ته ولناس یې جرګه پاسې حجره پاسې جومات پاسې ولوطن یې ته ولقام یې ته ولناس یې د رباب نه تر سنګره تر محرابه بیانات دې لر او بر دې بې حسابه د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه په ادب کې د خپل نوی رنگ سرخیل شوې په ادب کې د خپل نوی رنگ سرخیل شوې د پښتو پت او خېګړې ننګ سرخیل شوې انقلابه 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 بیانات دې لر او بر دې بې حسابه د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه د خپل لاس رزق تناس لکه د باز یې د خپل لاس رزق تناس لکه د باز یې ته په خپلو دوه وزرو په پرواز یې بې پروا یې د ګناه او له عذابه بیانات دې لر او بر دې بې حسابه د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه د خپل لاس رزق تناس لکه د باز یې ته په خپلو دوه وزرو په پرواز یې بې پروا یې له ګناه او له عذابه د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه بیانات دې لر او بر دې بې حسابه وروستی بند دی چې په خپل کړي بغاوت پښیمانه نه یې په خپل کړي بغاوت پښیمانه نه یې اباسین غوندې په خپله لار په خپل کړي بغاوت نه یې پښیمانه په خپل کړي بغاوت نه یې پښیمانه اباسین غوندې په خپله لار روانه خپل کړي برابر جی خپل کړي بغاوت نه یې پښیمانه اباسین غوندې په خپله لار روانه فلسفه فلسفه د سړیتوب د لاجوابه فلسفه د سړیتوب د لاجوابه د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه بیانات دې لر او بر دې بې حسابه د پښتو ژبې طوطي ښکارې ترابه ډېره مننه ډېره مننه ستا د هر ګل شو کولو ته هوس دی په ګلونو کې یو ګل دی چې درګس دی ستا د هر ګل شو کولو ته هوس دی په ګلونو کې یو ګل دی چې درګس دی قافله به د ارباد ساتي بیداره قافله به د ارباد ساتي بیداره دا د شړنګ دی د بګړو کې جرس دی او زبوګ وینې د چمن په شونډو خان دي زبوګ وینې د چمن په شونډو خان دي غدل وخا تسپرلې زبوګ نه پس دی او د یار اوخکا په ګوګل کې دردانه کړي د یار اوخکا په ګوګل کې دردانه کړي محبت خو په دنیا کې د تاوس دی او په کتو باندې هم چرې سوک بړیږي په کتو باندې هم چرې سوک بړیږي بڑا داسې راته ووایه چې بس دی او هر انداب دې په زرها ژبو ګویا دی هر انداب دې په زرها ژبو ګویا دی ستا د حسن عجیبه غوندې مجلس دی او محبته ډېر خواږه مې در پرزو شي محبته ډېر خواږه مې در پرزو شي زندګي مې در نظار شه دا مې وس دی او د مطلب په آینه کې ورته ګورې د مطلب په آینه کې ورته ګورې که وطن دی که جانان دی که اولس دی د مطلب په آینه کې ورته ګورې که وطن دی که جانان دی که اولس دی او لا په سیر کې مې پوړۍ نه درې شلې لا په سیر کې مې پوړۍ نه درې شلې اباسینه مزل پاتې یو پلس دی دا یو څو شعرونه نور دي بیا ته یو نظم به خاص کر راوړی دی بالکل تازه دی دا جی مدد را سره وکړئ تاریخ د آزادۍ په وینو رنگ د پښتنو دی تاریخ د آزادۍ په وینو رنگ د پښتنو دی
د دې خاورې هر جگ لکه چې جگ د پښتنو دی او لږ وپوښته له روسه له فرنګ له سکندره لږ وپوښته له روسه له فرنګ له سکندره چا ذکر اورېدلی له اورنګ د پښتنو دی به یو ځل بیرته راټوکیږي دا مغرور او کعبان به یو ځل بیرته راټیټیږي زړه کې وینه د یما به یو ځل بیرته راخوټیږي بیا که مغل په خیبر خیږي افریدي به راویخیږي جنگ د پیرنګ ته د وزیرو میرزلی به راوچتیږي شیرشاهي ډال به پړکیږي غزنوي به راخوځیږي د شمشاد له دنګو غرونو ابدالي به راکوزیږي او لیدل مې لیدل می دی میون میون د شتونو ته ملال روانیږي د ایمل وینه تودوي پسیلا نور تودیږي کندهار تر خیبره پښتنه توره پړکیږي د ایوب د لخکر ژڼي د اټک په ورځ لیږي لیدل می دی میون میون د شتونو ته ملال روانیږي د ایمل وینه تودوي پسیلا نور تودیږي کندهار تر خیبره پښتنه توره پړکیږي د ایوب د لخکر ژڼي د اټک په ورځ زلیږي راته ویل دی چې زلمیا دغه توان په ځان کې ځای کا لږ ایمان په ځان کې ځای کا ګرځه په ځمکه خو فکر د اسمان په ځان کې ځای کا چې راځي د غلیم خوانه دا طوفان په ځان کې ځای کا بس دی ځان په ځان کې ځای کا دا جهان په ځان کې ځای کا ته بیا ګوره د غتوان په ځان کې ځای کا لږ ایمان په ځان کې ځای کا ګرځه په ځمکه خو فکر د اسمان په ځان کې ځای کا چې راځي د غلیم خوانه دا طوفان په ځان کې ځای کا بس دی ځان په ځان کې ځای کا دا جهان په ځان کې ځای کا ته بیا ګوره دغه غرونه به داستا شي دا سیندونه به داستا شي بیا سازونه به داستا شي اوازونه به داستا شي هم نسلونه به داستا شي اولسونه به داستا شي نو سوالونه که د بل وي جوابونه به داستا شي نو دا خبرې در سره کا ملغلرې در سره کا د دې کام د ازادۍ دغه سندرې در سره کا په نس دا خبرې در سره کا ملغلرې در سره کا د کام د ازادۍ دغه سندرې در سره کا د اولس په مینه موړه سو کونترې در سره کا ته په ځمکه باندې کېنه خو وزرې در سره کا بس دغه وخت دی نو بیا د غمګین دوره خوشحاله د خوشحال په ځمکه ګرځه په نسب باندې ابداله د ابدال په ځمکه ګرځه د کام د حق ازانه د بلال په ځمکه ګرځه که ویښ نه شوې نو غلامه بیا د سوال په ځمکه ګرځه بس دغه وخت دی نو بیا د غمګین دور خوشحاله د خوشحال په ځمکه ګرځه په نسب باندې ابداله د ابدال په ځمکه ګرځه د کام د حق ازانه د بلال په ځمکه ګرځه که ویښ نه شوې نو غلامه بیا د سوال په ځمکه ګرځه ما درته وویل زپوهیم پوهیږم دغه نارې چرته چوپ کیږي د دې کام د زورورو زلمو خولې چرته بندیږي په سرونو وهل کیږي له سرونو یې ډارېږي دا سرونه که پرې کیږي دا سرونه نه ټیټیږي بیا چې بیدار شمه له خوبه دا مې وویل یه نامعلومو ته معلومه یه نامنظورو ته منظوره زما د سرې خولۍ سروره بس نو کدار وی او کتوره په دغه لار په نیمه شپه در سره زما مننه د مور په غیږه کې سرې خی دی لګیا دی په ټوکو کې رښتیا دی او په زړه کې په خندا دی ستا خوښه زما خوښه ده خو خپله درته وایم که داسې دې ونه پېژنده بله درته وایم ګودر د جنکو ډک دی خو دنګه پکې ګوره پکړه وړه شهزادګۍ پخوی ملنګه پکې ګوره جامې به د همزولو د جامو نه قیمتي وي پوره په پوره دولس به د یو مړوند بنګړي وي دا توره شپه باڼه به یې د ورځې غوندې ښکاري د سترګو په دې تور کې به یې وریځې غوندې ښکاري پریښودې به یې سترګو له کږې وږې لکۍ وي شین خال به یې خو دی خاص د ورځې په بلۍ وي په شونډو به یې خپله قدرتي سرخي ښکارېږي د ډېرې نازکتیا یا ننګي سرخي ښکارېږي که لاس دې ورله ورکړو نو لاسونه یې اوبه دي ویښته کې چرې ښکاري نو نرۍ غونده کې سره دي د ځمکې پر سر ګرځي خو ژورې دي خدای ګو خبرې که کولې نو سندرې دي خدای ګو
تندے دا سرون دے چ انسان پک خکاری گی سپین مخیا اینا دا ٹول جہان پک خکاری گی کدنگی دی خدا سی دا چنار برابر ندی دانور جنکی دا پیزار برابر ندی تندے دا سرون دے چ انسان پک خکاری گی سپین مخیا اینا دا ٹول جہان پک خکاری گی دزمک پر سر گرز خوشاوری دی خدای گو خبری که کول نو سندری دی خدای گو پتلو که منگی چار نو دو بای پسر وی درنا باچا خانه سرلو پتا بای پسر وی بس ما دا دی او داز ما پنوم کده و رازا که خوخ دا شوکور را معلوم کده و رازا زما استان نش خوچانو رو تا بوایم سپوگمه با پری جرگه که موستو رو تا بوایم رباب با پسی اوٹنگم ریبار با پسی گورم مالدار دینو چوگ نچوگ مالدار با پسی گورم که نکی دا نداس بیواده خیم اموری خونبو ندیو وینم بیوده خیم اموری او زمانه نشی نوری نوری نشون دسری نسترگی توری او بیا که زمان زرگی تا گوری و مالو آدم که اموری خزی دمین دو نزامن جدا کوینا منانا دا وخت تمغی دی مبارک شنوری همو گتا دا وخت تمغی دی مبارک شنوری همو گتا خوشمار زمونگا دا خلصرو هم سڑوکی کوا زد تدا نوایم چی نوری جبی مزد کوا خود پختون سر خبری پا پختوکی کوا تو راب سیب زد تدا نوایم چی نوری جبی مزد کوا خود پختون سر خبری پا پختوکی کوا یو پختون د خار او رټ ته څوکی دارا خو پتا باندې می شک ته څوکی دارا د لاس خبر نشم چې د چاو هو پی جندل می ټوپک ته څوکی دارا خا سردا اصله خو د شتګر راغلا تو راب سے خا سردا اصله خو د شتګر راغلا نا نو دا څنګه پاټک ته څوکی دارا قربان ملنګا سیاب جان وای هر لو بتا کشته دے سیاب جان وای هر لو بتا کشته دے تا چې وهلې تر بوزک ته سوګیدارا او دغه اخرنی شیرونه وې په دې باندې اجازه غواړم چې خوړلې می د زړه پسر گزار دے محترمه خوړلې می د زړه پسر گزار دے محترمه دا زړه می په یو چا پسې بیمار دے محترمه نو کوم طرف ته لاړ شو په چا پسې زړه وتړو نو هر یو ښکلی دلته کې غدار دے محترمه نو کوم طرف ته لاړ شو په چا پسې زړه وتړو نو هر یو ښکلی دلته کې غدار دے محترمه اولس می نو کوم طرف ته لاړ شو په چا پسې زړه وتړو نو هر یو ښکلی دلته کې غدار دے محترمه سرکار می د رشوت پیسو ته چیو پانی وای سرکار می د رشوت پیسو ته چیو پانی وای زما هر افسر سمره ایماندار دے محترمه سرکار می د رشوت پیسو ته چیو پانی وای زما هر افسر سمره ایماندار دے سوګیدارا سیاب د هیچا پروا نه کوي د چا کیسه کې نه دی سیاب خو صرف د ډاکټر تابعدار دے محترمه دغه انتخاب شیرونو باندې اجازت غواړم چې سوک سوک تی پتم کی نولی دی سوک سوک تی پتم کی نولی دی او چا چا تا دی ویلی دی چی ستایا ما دیر امانا شیبی ختم کی محترم مطی والا تراب یو یا دونا کوم چې منگا مشاعره لرو یو سوک شاعره نور منگا لرو تاسی برا تر انتظار کوئی از بالله این بسه خواهی راجی از بالله این بسه خواهی راجی بسم الله الرحمن الرحیم ادیر معززو قدر منو مشرانو مشایخو علماء کرامو روحانینو او زوانانو دا هر سلمخه درته د انسانیت او د بشریت د ستر لارښود
جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم عظیمه تلپاتې او نه هېرېدونکو ته خپړه دي کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا قدرمنو وخت هم اخر دی او تاسو به هم ستړي یې، موږ سره مېلمانه هم ستړي دي، مخکې له دې چې تاسو سره یې وړو کړو هغه غزل ګوټې شریکوو. او ما دلته چې مشاعرې نه کوم پایز واخستو، نو دا خپل قدرمن مشر پروفیسر ډاکټر عباسي مسوبزی چې د دې پېښور نه کوم ملګري راغلي دي، او زه فکر کوم د لر او د بر پروفیسر صاحب شاکر د لر او د بر مسله حل شوې ده. در بر موږ نور نه یو، څوک د پېښور یو، څوک د ننګرهار یو، څوک د کابل. تا لر پکې او بر پکې بس څوک د پېښور دی باور کوي. پروفیسر صاحب د اقبال شاکر ډاکټر صاحب دا نور برګر چې پېښور راغلي دوی درې ساعته مزل کړی لا به څلور ساعته وي، او که تاسو باور کوئ دلته رئیس صاحب هم ډېر دغه کړم کاش کړم ما شپاړه ساعته مزل کړی دی. نو بایل چې ما ته وویل شي چې لرې پېښور دا دا دوه ساعتونه دغه ځای ته راغلي بس مسله د دې ځای حل ده. څوک د پېښور راغلي، څوک د کابل، څوک د کونړه. قدر بنو دغه دوستانو راغلي دي، البته دومره به ووایو چې په کنډو اخوا دي او خپل لوی کور ته راغلي دي. هرکلی ورته د خپلو دوستانو ملګرو له طرفه چې موږ سره ځوان ملګری قلعتوال صاحب دی، ننګ قلعتوال او ډاکټر صاحب دوراني دا ملګري موږ سره راغلي دي. له کابل نه راسره او بدرګه او له خوست نه تر دغه ځای پورې راغلي یو. د دې سره سره چې پټه د نوي چې کومه شکرانه موږ تاسو ته یا ملګرو ته درکړله، نو دا د هیواد د داخله چارو د چارسنبالي او ځوان وزیر خلیفه سراج الدین حقاری له طرفه تاسو ته درکړل شوی. کرامات او سلامونه هم ټولو دوستانو ته، خاص کر کوم ملګري چې د پولي ناغې غاړه راغلي دي، ویل چې زما احترامات او سلامونه دغه دوستانو ته کېږده. زه باید د سره لاړ وی، خو بس داسې دي چې دا خلک بلته راډ شي او زما حالت دلته تیز دي. نو پټه د نوي چې د هیواد د داخله چارو چار سنبالی وزیر سره دی چې په هیوادنیو چارو باندې بوخت دی، نو د خپل لرغوني فرهنګ او د خپل لرغوني ادب نه بیا هم بی خبره نه دی. کور ودانۍ ورته وایو یو وړوکی غوټې غزل در سره شریکومه. او د کوزه نه چې کوم ملګري راغلي د پېښور نه هغې ته سرور بیته شعر دی، البته خپل بله دی صداقته. ابا پروفیسر صاحب منګه هر وخت ستا پر قاتل قاتل نظر تیریږو، منګه هر وخت ستا پر قاتل قاتل نظر تیریږو، ستا د نظر تیری چړې دي چرې پڅې ډفي چې تا راتلې منګ به پلاره کې پرشکړي وخو، چې تا راتلې منګ به پلاره کې پرشکړي وخو. اشنا باڼه ملک شډل دي خې دي پڅې نشي، اشنا باڼه ملک شډل دي خیر دی وسلی شي. غزل وی وزر مخ کی ویلی و وخت کو ناخ لبا ډاکټر صاحب اقبال شاکر چې نه تربور نه دښمنی وي او نه شور پکې وي، چې نه تربور نه دښمنی وي او نه شور پکې وي، ابه څه ژوند وي چې نه ګواښ وي او نه پیغور پکې وي. دلته طالبان طالب هم راغلی دی او دا د وخت ځوان شاعر دی او ډېر انځورګر شاعر دی چې نه تربور نه دښمنی وي او نه شور پکې وي، ابه څه ژوند وي چې نه ګواښ وي او نه پیغور پکې وي، چې ډک بلابند له ګردنۍ نه دي اوږې درنې وي، یو تور ټوپک دی وي په لاس کې سر ته لور پکې وي، چې ډک بلابند له ګردنۍ نه دي اوږې درنې وي، یو تور ټوپک دی وي په لاس کې سر ته لور پکې وي، چې د څلور ورونه خلیج کې وي سبزیا صاحب، چې د څلور ورونه خلیج کې وي او جیب دې ډک وي حجره دې ډکه له یارانو ټنګ ټکور پکې وي، چې د څلور ورونه خلیج کې وي او جیب دې ډک وي حجره دې ډکه له یارانو ټنګ ټکور پکې وي. یو غزلیز ماخام رئیس صاحب ساجد یو غزلیز ماخام او خد چراغان شپوی چې شومدم وی چې لمان هم درې سلور پکې وی سلور پکې وی خو می له دچې و بلا ډېر بلاوی اخري، خو می له دا چې و بلا ډېر بلاوی اخري، دا سي بلاوی چې د هرې بلا زور پکې وی.
خوب میلی ده چه و بلا دیری بلاوی وخوری داسی بلاوی چه ده هری بلا زور پکی بی اوه دمرستی لاس ده نڑیوالو زمانگ هر لوری تا دمرستی لاس ده نڑیوالو زمانگ هر لوری تا ده هر لستوری تا چه بورم نمانگور پکی بی دمرستی لاس ده نڑیوالو زمانگ هر لوری تا ده هر لستوری تا چه گورم نمانگور پکی بی منو چه دیر بوی زمانگ ده خوشالو قاتلان منو چه دیر بوی زمانگ ده خوشالو قاتلان چه سبرا دیر بی نه یو کس بده لاحور پکی بی چه سبرا دیر بی یو کس بده لاحور پکی بی منگ ده کلتور ده رئیس زوان رئیس نا پر دیر دیر منو نا چه آغا ده پروگرام جو کرده و ده غره ده زر لکومی منو نا کهو چه چه کتاب چاپ کرده ده ساپی سیب یعنی ده پرنده یا طوله نی شاباس پرنده یا طوله نی ده غره هم دیر منو نا کهو خدا هم تنی منو نا کهو چه ما تقبل کتاب ترو سو پریوه کافی منو ترسید لی ده هم کور ودن دیر دیر منو تربیالو دو خی چاری د وطن د خلګانو خیستونو او تفریحي خبرونو د لیدلو تګي او لیواله یاست نو هم دا اوس زمنګ د یوټیوب چینل سرک د سبا سرچ او سبسکرایب کړئ او لخ کول خبرونو خوان واخلئ.